سلامونه ستړي مشي لا شمشاد نه ده لاسو بجو دو ساته خبرې ټولګي ته خراغ لاس نن سیشن به د کب يهود لمړی او د فبرورۍ شلمنیټه د پپل کې پام وکړي د مهم خبرونو سر ټکو ته بشر حقونو تامین او د انجونو زده کړو لپاره اړین بللی انټونیو ګوترش په نړیواله ټولنه کې د اسلامي امارت پر ګډون ټینګار کړی دی. د موندنې عملیات یې پای ته نه دي رسېدلي. په نورګرام ولسوالۍ کې د واورې ښویدنې له سیمې د 14 کسانو جسدونه راویستل شوي دي. سرپرست حکومت ته یې د بلنې ډاډ ورکړی. اسلامي هیوادونو همکاریو سازمان د افغانستان وضعیت په اړه په ګمبیا کې غونډه کوي. او د فلسطین روغتیا وزارت وایي د اکتوبر د 1 نیټې راهیسې په غزه کې د وژل شوو کسانو شمېر له 29 زرو واوښته. خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. د ملګرو ملتونو په کوربتوب د دوهې دوه ورځنۍ ناسته پای ته ورسېده. د ملګرو ملتونو سرمنشي په دغه غونډه کې د اسلامي امارت د نړیوالې ټولنې پر تعامل او له دوی سره د خبرو اترو د تړلو دروازو د پرانیستې غوښتنه کړې ده. انټونیو ګوترش ویلي چې په نړیواله ټولنه کې د اسلامي امارت ګډون به وکولی شي د بشر حقونو او د نجونو زده کړو په وړاندې خپلو مکلفیتونو ته وهڅوي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوترش دغه راز ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت په دغه ناسته کې داسې شرایط د ګډون لپاره وړاندې کړي وو چې دوی ته د منلو وړ نه وو. ګوترش دغه راز د دوهې فارمټ د ناستو پر دوام هم ټینګار کړی دی. اسلامي امارت تر اوسه د دوهې د غونډې د بحثونو او د ملګرو ملتونو د سرمنشي د څرګندونو په اړه رسمن څه نه دي ویلي، خو ورته مهال په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو بل ځانګړی استازی د ټاکلو پر نه منلو ټینګار کړی دی. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د واورې ښویدنې له سیمې د 14 کسانو جسدونه راویستل شوي دي. د یاد ولایت ځای چارواکي وایي په نورګرام کې د غره ښویدنې په پیښه کې د مړو شوو کسانو د جسدونو د موندنو عملیات په چټکۍ سره روان دي. د نورستان سرې میاشتې ټولنې رئیس رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې تر پرون ناوخته پورې د واورې ښویدنې له سیمې د 14 تنو جسدونه راویستلي او د نورو ورک شوو د موندنې عملیات هم دوام لري. نور احمد حیدرزی زیاته کړې ده چې د غره د ښویدلو په پیښه کې د مړو شوو شمېر 26 تنو ته رسېدلی دی او 4 تنه نور ټپیان دي. د راپورونو له مخې په نورستان ولایت کې د تېرې ورځې د واورې ورېدو کچه 1.5 متر اټکل شوې ده چې له امله یې د پارون اسدآباد لار هم د پیښو د مخنیوي په هدف موقتي ډول باندې تړل شوې ده. اسلامي هیوادونو همکاریو سازمان د افغانستان وضعیت په اړه په ګامبیا کې د غونډې جوړېدلو خبر ورکوي. د اسلامي هیوادونو د همکاری سازمان په خبرپاڼه کې ویلي دي چې دغه سازمان په کوربتوب د افغانستان د وضعیت په اړه غونډه به د اسلامي هیوادونو د استازو په ګډون په ګامبیا کې جوړه شي. د آی سي په خبره شوې خبرپاڼه کې ویلي دي چې دغه سازمان د بهرنیو چارو د وزیرانو شورا تر سرلیک لاندې بله غونډه به هم په کامرون کې جوړه شي. دغه سازمان زیاته کړې ده چې ځانګړي استازي طارق علي بخیت د دوهې غونډې په څنډه کې د افغانستان لپاره د اسلامي هیوادونو له ځینو خاصو استازو سره کتلي دي. په دې خبرپاڼه کې د اسلامي هیوادونو همکاری سازمان د اسلامي امارت سره په تعامل او خبرو ټینګار کړی دی. اسلامي همکاریو سازمان د یادې غونډې د معلوم وخت په تړاو څرګندول څه نه دي ویلي. قطر وایي د افغان ښځو وینجونو د معنا لرونکي ملاتړ لپاره باید د سرپرست حکومت سره تعامل وشي. دا د هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د دوهې په ناسته کې ویلي چې اسلامي امارت سره تعامل د افغان ښځو وینجونو حقونو خوندیتوب لپاره اړین دی. محمد بن عبدالعزیز بن صالح الخلیفي دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو په کوربتو د دوهې ناستې په دوهمه ورځ کړې دي. قطر د بهرنیو چارو وزارت په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د افغانستان سره تعامل لا دی یو داسې مناسب لارې په کار دی چې حیاتي وي او وکولی شي چې دا هیواد د سولې او هوساینې پر لور یوسي. دا دوهې ناستې په دوهمه ورځ محمد بن عبدالعزیز بن صالح الخلیفي افغانستان اوس مهال مرستې ته اړ بللی. ویلي دي چې د قطر له لورې ترسره شوی منځګړیتوب د دې هیواد د ستونزو حل په موخه ترسره شوی دی.
په چین کې د اسلامي امارت سفیر د ام سی سی چینایي شرکت د مشر سره کتلی دي. په چین کې افغان سفارت پر خپله اکس پاڼه لیکلی دي چې په دې کتنه کې د یاد شرکت مشر وانګ چیچینګ د مس عینک معدن د استخراج د قرارداد په تړاو یو لړ پرمختګونو له امله خوښي ښودلې ده. په دغه ناسته کې افغان سفیر بلال کریمي د مس عینک کان د استخراج د قرارداد په اړه تمه ښودلې ده او ویلي دي چې یاد قرارداد به د دواړو اړخونو په همکارۍ په ښه ډول عملي شي. د دې ناستې په پای کې د یادې پروژې د پاتې تخنیکي مواردو د حل په اړه د دواړو لورو ترمنځ بحث هم شوی دی. د کابینې په ولسمه غونډه کې د اوبو د تصفیې او ځای کیدلو پر مخنیوي بحث شوی دی. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ د کابینې ولسمه غونډه کې په یو شمېر موضوعاتو بحث او پریکړې شوي دي. ارګ په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې په دغه ناسته کې د اوبو ځای کیدلو د مخنیوي په اړه هر اړخیز بحث شوی دی. دغه راز په دغه غونډه کې د اوبو او انرژۍ وزارت په مشرۍ پلاوي ته دنده سپارل شوې ده چې په دې اړه ناستې او څېړنې وکړي او وروستی راپور یې د کابینې راتلونکې غونډې ته وړاندې کړي. ورته مهال د کابینې په دې غونډه کې پریکړه شوې ده چې د اوبو د تصفیې شرکتونه دې له ښارونو لرې اوبو ته څیرمه د اوبو تصفیې لپاره کار وکړي. به هم خرغلی په دوه کې تیر ورځ د افغانستان په تړاو باندې د کومې غونډې چې ویل شوې و پای ته ورسېدله. بېلابېل نظرونه یې په تړاو باندې شتون لري. انتونیو ګوترش د دغه غونډې کې د اسلامي امارت د نشتون په هکله باندې نظرونه درلودل، خو دا چې دغه غونډه څومره اړینه وه، د اسلامي امارت ګډون ګټور و او که برعکس، اوس څومره تمه ورته کېدلی شي؟ په دغه موضوع باندې د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی شیرقه بیانځی صاحب دی. چلو دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو. بیانځی صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. بسم الله الرحمن الرحیم. خورې تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو د افغانستان ټول مجاهد ولس ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلئ. بیانځی صاحب، غواړم بحث د دوهې د غونډې په تړاو باندې له تاسو سره پیل کړم. د دوهې غونډه چې ډېرې تم یو ډېلې هیلې ورته موجودې وې، دغه غونډه پیل شوه، پای ته ورسېدله، آیا په همغه ډول باندې چې تمه ورته کېدله ګټوره غونډه وه؟ نو زما په اند باندې اصلا د اول نه دا توقع نه کېدله د افغانستان د مجاهد ولس او د اسلامي امارت د خوانه چې دا به ګټوره غونډه وي، ځکه د دې هغه نقشه او ارکیټیکچر د چا د خوانه چې جوړ شوی و، هغه د ډسمبر د میاشتې تیر کال چې په دغه کې غونډه وشله په امنیت شورا کې، اول ته د ځانګړي نماینده د انتخابولو دپاره خطانامه کې ذکر شو چې د افغانستان لپاره به یو د خلیلزاد په شانته یا د بن سیوان په شانته یو ځانګړی نماینده چې باصلاحیته نماینده وي، هم د منطقې د هیوادو د خوانه او هم د نړیوال هغه دی چې ورته نړیواله ټولنه وایي په حقیقت کې د استعماري قدرتو د خوانه، او هم به د اسلامي امارت نه صلاحیت واخیستلی شي چې د همه شمول حکومت جوړونې دپاره چې هغه ځانګړی نماینده کومې فیصلې ته رسیږي، او هغې کې به طبعا اسلامي امارت ورسره ډېر غاښونه نه چیچي، او بالاخره به دا خبره د امنیت شورا او د ملګرو ملتو د خوانه په یو جبري ډول باندې به یو دغه حکومت رامنځته کیږي چې هغې کې به د تیرې ادارې ځینې جنایتکاران هم شامل وي. د دغې دپاره دغه غونډه جوړه شوې وه. د همدې د خاطره خو یې اسلامي امارت ته هم بلنه ورکړې وه چې په یو ډول د ناظر په صفت باندې هلته وي او حضور ولري، چې بیا یو نماینده ټاکل کیږي، د دې نه بېد دی چې پوښتنه کیږي، نماینده به ټاکل کیږي، او د دوی د حضور باندې به دا خبره تثبیتوي چې اسلامي امارت هم په دې کې شتون درلود، او دا نماینده تعین شو، وټاکل شو، د هغې نه وروسته بیا ورته د صلاحیت دپاره شرایط ټاکي چې دا نماینده باید دا صلاحیتونه ولري، هم د بارنۍ هیوادو د خوانه او هم د داخل د اسلامي امارت کې. نو د دې د خاطر دا یو ډول کوشش کېده چې د اسلامي امارت لاسونه وتړي او خولې بندې کړي او چې څه فیصله بیا دی کوي. بیا ستاسو په باور باندې اوس په دغه غونډه کې چې ګډون ونه شو، دا ګټور وه؟ او که چیرې ګډون شوی وی، هغه به مثبته پایله سره مله وه؟
نو کاشکې اخلاص موجود وي چې ته اخلاص وې او دې رښتینی د افغانستان د مدغمیدلو کوشش کولې په هغه ډول باندې چې هم د افغانستان لپاره او هم د نړۍ لپاره اړینه وه. نو په هغه صورت کې خو ډېره ګټوره وه، ځکه چې وایي خبرې په خبرو باندې خلاصېږي. نو دا چې تقریبا 1500 کاله وشو داسې یو فیصله نه ده رامنځته شوې، علت همدا ده چې په خبرو کې اخلاص نشته. کنې په بند کې هم فیصله وشله، هلته همدغه اسلامي امارت خلک چې نړېدلي وو، یعنې حکومت یې ورله نړولی و، په کار دا و چې هلته یې پکې یو ډول باندې برخه ورکړې وې. هلته دا کار ونه شو، هغه شل کاله جنګ ته اوږدوالی ورکړ، مګر بالاخره هغه نتیجې ته ونه رسېدل. او همغه اسلامي امارت چې دی ورته حتی یعنی حیثیت قایل نه و چې دا خو موږ باید د منځه ویسو او نه باید په راتلونکي اداره کې داخل شي. نو هغه و چې بیا هم هغه اسلامي امارت د الله په نصرت او د مجاهد ولس په ملاتړ باندې رامنځته شو. نو بیا د هغې نه وروسته چې دی ماتې وخوړله، بیا د اقتصادي بندیزونه او زمونږ پیسې دغه کړلې کنګل کړلې او زمونږ په رسمیت هم نه پېژنې او دې ته ورته نور ډېر زیات تبلیغات. بله بنجه صاحب، د اخلاص مو وویل، نو څه ډول اخلاص اوس اړتیا وه چې په دغه غونډه کې په پام کې نیول شوی وی؟ دغه غونډې د دایرېدلو یوه موخه چې په پیل کې څرګنده شوې وه هغه دا وه چې ویل شوي وو چې استازی ټاکل کېږي، له دې پرته د افغانستان سره د همغږۍ او د نړیوالې ټولنې سره د یو ځای کېدلو په پار باندې دغه غونډه جوړېږي. څه ډول اخلاصمندي باید موجوده وی؟ نو که رښتیا د اخلاص سره تر ټولو د مخه د فایق په ځای باندې، دا خو فایق د افغانستان د حکومت نماینده نه، د افغانستان د هیواد نماینده دی. هلته افغانستان هیواد په نړۍ کې په رسمیت پیژندل شوی دی. دا چې هیواد دغه بدل شو مهمه نه، هلته اوس هغه حکومت وجود نه لري، باید نماینده هم وجود نه لري. د تیر حکومت چیز نشته، لکه څنګه چې په هوا کې ودانۍ جوړوي. هلته فایق مخه د هغې په ځای باید د اسلامي امارت نه غوښتنه کړې وي، د هغې یو نماینده یې هلته منلی وی، او هماغه نماینده به اوس د نماینده په حیثیت باندې د افغانستان د اسلامي امارت د حقوقو نه دفاع کولی، او سره د دې چې په رسمیت ونه پېژندل شي د افغانستان چوکۍ د افغانستان چوکۍ ده، نه د امارت. هر حکومت چې راځي د حکومت هیواد په رسمیت پېژندل شوی دی. اول دغه اخلاص نشته، دویم اخلاص دا نه دی چې مثلا دی اسلامي امارت ته بلنه ورکوي. په کار دا دی چې د افغانستان د یو ځانګړي نماینده په حیث اسلامي امارت پېژندل شوی وی چې ټول افغانستان کې 30% حاکمیت لري، امنیت یې راوستی دی. د دې په مقابل کې نورې مدني فعالانې چې هغه همدغه په اروپا او په امریکا کې دي، حتی د افغانستان نه هم کومه مدني فعاله نه وه غوښتې. نو د دې په ځای چې هغه راولي، دې په مقابل کې لکه 15 نفر اسلامي امارت جوړوي او هغه هم بیر ناظر په حیثیت باندې، خو دا اخلاص وجود نه لري. نو چې اخلاص وجود نه لري، کوم کسانو چې په دغه غونډه کې ګډون کړی و، مدني فعالانو او یو شمېر نورو کسانو، دوی د افغانستان استازیتوب په اوس وخت کې نشي کولی؟ بلکل، هغه مدني فعالان هغه خو د دې مدني فعالیت لپاره کم شهادتنامه او کم تضمین او کومه تذکره او آی ډي موجوده ده چې دا مدني فعال دی او دا د افغانستان جنایتکار دی. همدغه کسان چې هلته معرفي کړي په دې کې محبوبه سراج یو له هغو مېرمنو چې په کراتو باندې افغانستان ته هم راغلې ده، د اسلامي امارت ډیرو چارواکو سره هم دی لیدلې کتلې دي او دې برخه کې دی کار کړی دی. فکر کوي چې دی کولی شي د افغانستان استازیتوب هلته وکړي، ځکه دی ډیرو برخو کې اوس مهال اسلامي امارت سره دی خبرې کړي دي کله چې دی دلته راغلی وه؟ نو په پاکستان کې د ګلمکۍ په نامه یوه جنۍ وه، او د هغه غټه ښځه جوړه کړه، او بالاخره ورته د هغه وویل ملالۍ، د میوند ملالۍ ته جوړه کړله. نو د سراج نه هم دغه شان ته غواړي چې د هغه د پلار د حیثیت نه یو ډول ناوړه استفاده وکړي، داسې نمون نه استفاده کوي. دا چې افغانستان ته تللی او راغلله، خو بالاخره د دې یو تنخواخوره وه، د دې یو معاشخوره وه، او که هغه بل هم وه، د هغه د رضایي هغه په پخوا وخت کې وکیله وه په افغانستان کې، او هغه جنایت کاران ټول وکیلان چې تر اخره کچه په خپله امریکا ویل چې افغانستان د فساد کې لومړی کچه ته رسېدلی دی، او دې کچات په سر کې دې فساد په سر کې ټول دغه د وکیلان قرار درلوده، او دا یو وکیله وه. چا باید استازیتوب کړی وی د افغانستان څخه؟ که چیرې دغه کسان د افغانستان استازیتوب نشي کولی، او نه باید دوی پکې ګډون کړی وی، ولې په داخل یا په کور دننه باندې یو شمېر کسانو ته بلنه ورنکول شوله؟ که ورکول کېدلی، باید چا ته بلنه ورکول شوې وی او چا استازیتوب کړی وی؟
او زم دې خبر تر اتلم لبړی خدا دا چې د اسلامي امارت پښتون کې بل مدني فعال او بل هر څوک چوي هغه ته ضرورت نو دا د اسلامي امارت هغه امارت او د حاکمیت لپاره یو چیلنج دی چې د یو نماینده د افغانستان د ټول نماینده معنی چې په افغانستان کې څو حکومتونه موجود دي یا د افغانستان په اسلامي امارت باندې بالکل یو توافق نشته د افغانستان د خلکو په مقابل کې ګوره دا د اپوزیسیون یعنی مدني فعالان نه اپوزیسیون جوړو چې تیرا ولی ولو که د افغانستان نه هم غوښتي وی هغه نامناسبه وه چې د اسلامي امارت په مقابل کې بل هر نماینده موجود وي حتی فایق هم چلته په دغه کې کینولی د چوکۍ ورکړ ده د هغه بودن هم هلته د اخلاص د بهر خبره وه دا د مدني ټول د ملګرو ملتونو یا د امریکا اخلاص نه دی هغې غوښته چې دا یو ابزارو په شکل باندې دغه غونډه هم وچلی وکولی شي چې دغه درېمګړی نماینده په دې تړاو باندې اسلامي امارت هم غوښتنه دا وه چې دوی سره باید د یو طرف په توګه باندې خبرې وشي نه دا چې دوی دې په ملګرو ملتونو کې کښېني او یو شمېر داسې کسان چې مدني فعالانو په نوم باندې یا په ټوله کې دوی اوس په افغانستان کې نه دي د دوی سره د کښېني او د افغانستان موضوع دې رامطرح کړي نو ولې مستقیما که چېرې په رښتیا باندې افغانستان مسله مهمه وه یو طرف په توګه باندې اسلامي امارت خبرو ته راونه بلل شولو او د دې په نسبت باندې چې نور کسانو ته یې هم پکې بلنه ورکړې وه نو اصلا د اسلامي امارت نه علاوه دا پخپله د ځانګړي نماینده ټاکل د افغانستان لپاره ضرورت نشته ځانګړي نماینده په داسې وخت کې ضرورت و لکه کله چې په افغانستان کې د یو اسلامي امارت نړولی و په افغانستان کې هیڅ حکومت نه و او بیا په بند کې د یو غونډه کول هغه هم یولس کسانو کې اته رایې ستار سیرت ګټلې وي او په درې رایو باندې کرزی کامیاب کړو همدغه خلیزاد ځانګړی نماینده و او بیا افغانستان ته په ډولۍ کې راوسته د افغانستان د خلکو نماینده د درېو کسو نماینده ته د افغانستان نماینده وویلې اوس هم کوشش کوي چې داسې یو ځانګړی نماینده د خلیزاد په شان شاید بیا خلیزاد مقرر شي او یا همدا شاید فریدون اغلو مقرر کړي او یا دې ته ورته مقصد داسې څوک مقرروي چې د افغانستان د اوسنی تشکل بیرته برهم کړي او بیرته په افغانستان کې جنګ و جګړه او د یو صحابي شرکت رامنځته کړي د دې دپاره اسلامي امارت اول خو باید تللی نه وی او که باید تللی وی دا د دې دپاره هېڅ ګټه نه وه ځکه ځانګړي نماینده تعینولو او ځانګړي نماینده سره اسلامي امارت دریځ داول نه هم دا و چې مونږ ځانګړي امارت ته د یوناما په شتون کې د ځانګړي نماینده ته ضرورت نشته څه د دې لامل شولو چې په دې باندې فکر وشي چې افغانستان لپاره دې اوس بل استازی وټاکي که چېرته ورته ضرورت نه و نو بیا ولې د ملګرو ملتونو په ټوله کې دغه موضوع ته پام راګرځېدلی دی چې باید دلته استازی وټاکل شي په کوم پار باندې نو زه خو اول دا خبره کوم چې د افغانستان نه د فلسطین خبره ډیره ضرور ده ولې دوی د فلسطین په اړه یوه غونډه نه کوي چې هلته دیر زره کسان په شهادت ورنه سوکوشي روانه ده د اوکراین دپاره یو ځانګړی نماینده ول نه ټاکل کیږي چې د افغانستان دپاره په داسې وختو کې چې د افغانستان هغه مشکل رفع شوی دی په هغه وختو کې چې د ورځې درې سوه مړي کېدل د افغانستان دپاره یو درېمګړی نماینده ولې نه تعینو په خپله غني ویله چې د ورځې درې سوه مړي کېږي او اوس درې مړي هم د ورځې نه کېږي دې وختو کې د منځګړي نماینده اصلا هدف دا دی چې دغه امنیت راغلی امنیت چې راغلی دی او دغه مرکزی قومنده چې رامنځته شوې ده او دغه نشه یي توکي د منځه تللي دي او دغه دهشتګر چې په افغانستان کې دوی ویله دوهویشت ډلې شتون لري اوس یوه ډله هم نشته او که هغه ویني یوازې داعش ته او هغه هم د منځه تللې ده او هغه هم د دوی د خوانه تمویل او تجهیزېږي نو بیا هغه وخت کې ولې دی دا ځانګړی نماینده نه تعینو چې در حال کې په خپله په ارګ کې یو خواته عبدالله قسم خوړه د جمهور ریاست لپاره او بل خواته غني قسم خوړلو تر دې حده پورې دوی تقسیم په دغه وخت کې د منځګړي نماینده ضرورت او که په اوس وخت کې چې یوه قومنده ده په څلور دېرش ولایتو کې که والیان بدلېږي که وزیران بدلېږي یو هم دا نه وایي چې زه حتی خپه یمه یو وزیر کېدلی شي چې ولسوال شي یو ولسوال کېدلی شي چې وزیر مقرر شي ټینګار مو پر دې دی چې اوس نماینده ټاکلو ته اړتیا نشته دی او ډېرو برخو کې امنیت نه نیولې تر نورو برخو پورې ټول برخې اوس دې حد ته رسېدلې دي چې مشکلات او ستونزې دې پکې موجودې ونه اوسي د په افغانستان کې د نجونو د زده کړو مسله څومره د دې وړتیا لري څومره د دې لپاره مهمه ده چې په دې تړاو باندې دې خبرې وشي پرته له دې چې په نړیوالو سټیجونو کې دې دا موضوع اوس
د سټیج تر کچ پورې ورسیږي په کور دننه باندې څومره مهمه ده دغه موضوع او څومره دا د دې لامل شوی دی چې په کور دننه باندې د دې ځنډیدل نړیوالو سټیجونو ته دا ووځي؟ بلکل زد خصاص خبر تایید بانی دا خبر از هم کم چی دا جنو دا زدکلو دا هونزه و دا پونزه و پا نپرانستل بانی دا اسلامی امارت تا نظر مات شوه ده هم په اقتصادی برخه کې پرمختګ کړی دی، هم یې په امنیت برخه کې پرمختګ کړی، هم یې د نشهیي توکو مخه نیولې ده، هم یې ټول انعطاط د دنیا د سره تعاملاتو په اړه سیاسي اړخ کې ډېر پرمختګ کړی، سره د دې چې امریکا یې په تقابل کې قرار لري، یا مثلا نور هیوادونه چې هغه نړیواله ټولنه دی ورته اصلا اسلام استعماري قدرتو ته دی نړیواله ټولنه وایي، بیا هم دوی وکولی شي تقریبا د سولیکو هیوادو سره، حتی د اروپایي هیوادو سره، حتی د برتانیا سره او د ناریو د سویډن دغو سره او د چین او د روسیې ټولو لویو لویو هیوادو سره چې د امنیت د شورا غړي هم دي، دوی ورسره سیاسي تعاملات لري، سفیران یې سره معاوضه شوي دي، یو بل هلته هم سفیر تللی د افغانستان او دلته هم راغلی، صرف په خوله باندې نه وایي، ځکه چې هغه د اسلامي نظام شتون دی چې هم چینو هم روسو هم ګاونډي هیوادونه د اسلامي نظام د موجودیت نه لږ یېره لري که هغه په امارت باندې قبوله کړي چې ګوره دغه اسلامي نظام به ستاسو خوانه زمونږ هیوادو ته نه رانقلیږي، نو زه فکر کوم چې سبا ته روسیه او چین او نږدې هیوادونه ټول اسلامي امارت په رسمیت پیژني، او شاید امریکا به یو وخت مثل ایران په شان ته لکه ایران چې ټول دنیا په رسمیت وپېژنده په اخره کې امریکا په رسمیت وپېژنده، همداسې به اسلامي امارت په اخره کې جبرن امریکا په رسمیت پیژني، یعنی هغه شرایط د رسمیت پیژندنې لپاره اسلامي امارت حتی په امریکا کې مساعد نه دي، مګر په افغانستان کې د رسمیت پیژندنې لپاره ټول شرایط آماده شوي دي. دا چې نه یې کوي نو دا د ابزارو په شکل باندې کله د جنکو مکاتب کاروي، کله د همشمول خبره کوي، کله بله کوي، کله بله کوي، همشمول پخپله په امریکا کې نشته. کوم هیواد کې همدلته چې د ډیموکرات کامیاب شي ډیموکرات ټول سرپرستان دغه مشران ټول ډیموکراتان یو که ریپبلک کامیاب شي بیا ټول جمهوریت خوایي، نو څنګه په افغانستان کې ته غواړي چې همشمول او بیا افغانستان همشمول دی؟ 15 لکه مامورین د تېرې ادارې په اسلامي امارت کې کار کوي، او فقط یوازنی یو لویه ستونزه چې زه د امارت ګڼمه، زه نه پوهېږم چې ولې دومره دوام وکړ، هغه د اسلامي اساسي قانون نه شتون دی. دا چې څومره زر کېږي او دا کېدای شي د بارانۍ دنیا دپاره، ځکه چې هر مملکت چې حکومت ورته ویل کېږي یا یو د جرایمو مخنیوی کېږي یا هر دغه چې کېږي وایي د پلانې مادې په اساس باندې ته مجرم یې، نو تر اوسه پورې چې اساسي قانون نشته، نو ځکه سرپرسته اداره ده او دایمي اداره هم نه رامنځته کېږي، د سرپرسته ادارې د اساسي قانون په رامنځته کېدو باندې به د یو فارمول د مخې نه نور ډاکتران او انجینران او کدرونه هم راشي اسلامي امارت په بدنه کې به ننوځي، بدون دې نه چې قوم په نظر کې ونیول شي یا تنظیم په نظر کې ونیول شي. دا به د اسلامي اساسي قانون دغه یوه تشه ده. څومره چې زر کېږي زما دغه هم دا د غوښتنه او هیله د امارت نه چې هم د جنکو مکاتب څومره چې زر کېږي دې ته په اولیت قایل شي، ځکه دا ځان نه ده ستا خبره د نړیوالو ستونزه د نوی تعلیمي کال بیا هم را روان دی، لا هم هیڅ نه دي ویل شوي. وړاندې به ځینې ژمنې کېدلې، اوس هغه ژمنې هم نشته دی چې وویل شي چې یا په کوم میکانیزم باندې کار روان دی یا په کومې طرحې باندې کار روان دی چې په دې برخه کې به عمل کېږي. د نجونو د زده کړو مسله په دغه لویه کچه باندې چې د دوحې غونډه دایره شوله، دلته چې کوم مدني فعالان راوبلل شولو، دوی په خپلو خبرو کې هم دا وویل چې یوازنۍ موخه یې په دغه غونډه کې د ګډون څخه دا وه چې د افغان ښځو او د افغان نجونو حقونه هلته غوښتنه یې وکړي. اسلامي امارات بیا وړاندې ویلي وو چې دلته موږ حقونه ورکړي دي، دا مسله که بیا هم همداسې پاتې کېږي، حقونه مو ورکړي دي او له هغه لورې ویل کېږي چې حقونه باید ورکول شي، څومره ستونزې ایجادولی شي، څومره د حکومت اډانه له ستونزو او ننګونو سره مخامخ کولی شي؟ دې کې هېڅ شک نشته، اسلامي امارت طالبانو او د علماو نه تشکیل شوی دی.
او هغه ته چې د زده کړو ارزښت څومره په ډاګه دی او په عملي بڼه کې ورته معلوم دی دومره بل چاته نه دی معلوم. هغه په دې کې خامخا کوشش کوي، مګر 50 کاله په دې هواد باندې طوفان تیر شوی دی، هغه هم کله د شرقي استعمار او کله د غربي استعمار، او زیات کوشش هم دا شوی و چې زموږ په اسلامي فرهنګ کې مداخله وکړي او زموږ اسلامي فرهنګ ته صدمه ورسوي. د هغې فرهنګ د سمولو دپاره خامخا همداسې چاپېریال ته ضرورت دی تر څو وکولی شي چې هم نجونې پکې زده کړې وکړي، هم پکې مېرمنې کار وکړي، او هم پکې د دوی عزت خوندي شي. په تېره اداره کې مېرمنو ډېر کار کوو، مګر د یو ګلو بلبل د میلو په شکل، نه په مسلکي شکل باندې چې دی دګنې مسلکي کارونه هلته کول. نو دا حالت اسلامي مرد غواړي چې د منځه ویسي، د اسلامي د اساسي قانون په راتګ باندې هغه چاپېریال په جوړولو باندې دوی غواړي چې دغه نجونو مکتب ته په دغه ډول باندې ادامه ورکړي. او زه یقین لرم چې یو بله خبره به هم دا هم وي چې دغه امریکا چې کله وتله ډېر شمېر ښځې، نور تقریبا 15 لکه افغانان، 3 لکه اوس وختو کې اعلان شو، 2 لکه په هغه وخت کې دا اختطاف شول، په حقیقت کې اختطاف شول. په دې کې لا اقل چې 10% هم معلمینې وي او مامورینې ښځې وي، نو تقریبا ډېره 50,000 شل زره 1.5 زره ته رسېږي. دا چې دومره معلمینې په افغانستان کې نه وي او دوی مکاتب د جنکو خلاص کړي، بیا معلمینې ښځې او مامورینې ورته نه لري، دا هم یوه ستونزه ده. او په دې زر وخت کې دوی نه شي کولای چې دغه مامورین او معلمینې ورته د کوم طرف نه پیدا کړي. دریم ستونزه دا هم موجود ده، فکر کوم دا زما خپل شخصي تحلیل دی چې شاید اسلامي امارت مشران ټول د یو مدرسې نه دي فارغ شوي او نه د یو کور نه راوتي دي، شاید د مدرسو د مکاتبو په خلاصولو باندې شاید توافق نظر ونلري، یو شانته اجتهاد کوي چېر په دې ډول باندې کوشي. مثلا دوی غواړي، یو طرف یې داسې غواړي چې که موږ دا مکتبونه په مدرسو بدل کړو او مدرسې کې هم اسلامي تعلیمات او هم دینی تعلیمات تر 12 سنه پورې موجود وي، بیا بل اړخ وایي چې نه داسې صحیح ده. نو دې تفاهم د رامنځته کولو دپاره دوی کمیسیونونه جوړ کړي دي معلومات د مخې نه، او دغه کمیسیون به څومره وخت ونیسي، د دوی په منځ کې به څومره زر توافق راشي، دغه وخت نیسي. او دا چې څومره وخت به ونیسي، موږ هم تهیله لرو چې دغه وخت څومره زر کېږي دا باید آخر ته ورسېږي. بله باینځه صاحب، سره له دې چې دغه موضوعات فقراتو باندې یاد شوي دي، له دې پرته غواړم بیا هم د ملګرو ملتونو د سر منشي د ګوتریش د خبرو په تړاو باندې پوښتنه ولرم له تاسې. تېره ورځ دوی په خپلو خبرو کې یو څه چې په ډېر ټینګار وویل، هغه دا و چې ویل چې اسلامي امارت له یوې لورې رسمیت غواړي او له بل لورې دوی هغه غوښتنې چې د نړیوالې ټولنې له لورې ورڅخه کېږي هغه په پام کې نه نیسي، په داسې حال کې چې هغه غوښتنې د نړیوالې ټولنې لپاره ویل چې مهمې دي. فکر کوئ چې په افغانستان کې اوس کومه پالیسي یا کوم دریځ چې د اسلامي امارت له لورې اوس مهال دی، سره له دې چې دوی وایي موږ په دغه برخه کې کار کوو، یا کله چې د ټول شموله حکومت په تړاو باندې خبرې کېږي دا هم ویل کېږي چې زموږ حکومت ټول شموله دی، دا به څه ډول یو حالت رامنځته کړي کله چې رسمیت مسله د دغه مسایلو سره په مقایسه کې یا په مقابل کې راځي؟ نو ملګری ملتونو په صورت مجموع سره یو نهاد دی، د امریکې د خوانه جوړ شوی دی، د امریکا روا ناروا کوي، او چې څه ورته وایي چې روا ناروا که ناروا کوي، چې ناروا روا کوي هغه ورته ویل کېږي هم هغه کوي. او ګوتریش دې په سر کې قرار لري، حتی یو وخت کې څو موده مخکې دا خبره وویل شوه چې ګوتریش باندې دغه شوی دی چې دی دغه لاندې نیولی او چې باید تعقیب شي او سارن لاندې نیول شوی و. حتی اسرائیل باره کې چې ګوتریش څه خبره وکړه، سمدستي اسرائیلو اعلان وکړ چې یاره ګوتریش باید د وظیفې نه لرې شي، یعنی د امریکا په سر کې اسرائیل قرار لري. تر دې حده پورې ګوتریش بیچاره اما د خپل معاش او د خپل موقف ساتنه کوي او څه چې ورته ویل شوي هغه ترسره کوي. که چېرته دی دومره مهربانه وي، نو ولې په فلسطین کې دا داسې خبره نه کوي چې که فلسطین خلک غواړي چې یو حکومت جوړ شي نو دا دې وکړي دا دې وکړي، ولې اسرائیلو ته نه وایي چې تاسې نوی حکومت رامنځته شوی دی، تاسې باید نسل وژنه ونه کوي، چې تاسې پخپله د هیټلر په مقابل کې وایي چې هلته نسل کشي کېدله نو تاسې ولې نسل کشي کوئ؟ دا ګوتریش صاحب نشي ویلی، ځکه چې هلته امریکا په منځ کې قرار لري. ګوتریش صاحب فقط هغه متحد المال خبرې کوي، اصلا د جنکو مکتب د رسمیت پیژندنې لپاره نړیوال شرط نه دی، دا د افغانستان لپاره ضرورت دی، د اسلامي امارت د مشروعیت لپاره چې خپل ملت لپاره یو صدمه رسیږي باید دا کار ترسره کړي، مګر نه د رسمیت پیژندنې لپاره دا کوم شرط دی.
او نه د همشمول خبره ده د رسمیت پیژندنې لپاره کوم شرط دی، ځکه چې همشمول په هیڅ هیواد کې په امریکا کې نشته، نو څنګه چې دوی پخپله همشمول نه دي نو موږ ته څه رقم ویلی چې تاسو همشمول حکومت جوړ کړئ؟ دا یو لاسوهنه ده موږ په داخلي چارو کې، او یا یو ډول دوی کوشش کوي چې نړیوال نظام خو جوړ نه شه، بیرته اسلامي نظام رامنځته شه، نو موږ باید د ملګرو ملتو یا د امنیت شورا نه داسې یو حالت رامنځته کړو چې هر مملکت ته ووایي چې دا وکړه او دا مه کوه، لکه د یو نړیوال حکومت په شان ته، یعنی لکه نړیوال پولیس غواړي چې ځانه جوړ کړي او هغه د ملګرو ملتو په تمثیل باندې. بله، دا ستاسو د ټاکلو په هکله باندې یوه موضوع چې له پیله تر دې دمه پورې ډېره مهمه او ډېره جدي په توګه باندې ویل کېدله، هغه دا وه چې د افغانستان لپاره به استازې ټاکل کېږي، خو په دغه غونډه کې عملا چې موږ ولیدله استازې ونه ټاکل شلو، بلکې راتلونکي غونډې ته چې په شپږویشتمه نېټه باندې دایرېږي ویل شوي دي چې دغه استازې به هلته ټاکل کېږي. سر له اوسه د اسلامي امارت ځواب غوښتنې او پوښتنې باید څه وي؟ نو اسلام وای ته کار څه ټاکې؟ دا چې زه نه منم نو څه مهربانې وټاکې؟ اصلا که اسلامي امارت هلته حضور لرلی او دی ورته ویل وی چې ستاسو حضور د دې معنی لري چې تاسو عام ومانه، نو بیا دا امکان لري چې اسلامي امارت یو ډول پړ کړی وی. اوس شکر الحمدلله د اسلامي امارت دغه دریځ چې دی لانړ په دوهې غونډه کې د هغه یوازې ځانګړې نماینده دپاره دا غونډه جوړه شوې وه، یعنې د افغانستان د اسلامي امارت یا د افغانستان د ملت د ستونزو د حل دپاره نه وه چې دوی مثلا مالي بندیزونه لګولي دي، دوی هغه مثلا پیسې چې کنګل کړي دي، دوی چې نور داسې مشکلات چې په افغانستان کې د دوی د طرفه نه دوی په حکومتونو کې مثلا د یاغیانو دپاره دفترې جوړې شوي دي، دغه مستونزو باندې خبرې نه کولې. د یاغیانو د سهامي شرکت جوړول دپاره چې په افغانستان کې د اسلامي امارت سره چې قومانده هم یوه ده او امنیت هم راوستی دی، تر دې دپاره چې د امنیت هم بېرته برهم شي او دا قومانده هم تقسیم شي او بېلته هماغه شان د قدرت جزیرې رامنځته شي، د دې دپاره دوهې غونډه جوړه شوې وه. ښه ده چې اسلامي امارت پکې اشتراک نه دی کړی، دا زما نظر مو په مرکو کې همدا خبره کړې وه چې دغه غونډه زموږ په ګټه نه ده بلکې زموږ په تاوان ده. هو که چېرته اخلاص پکې موجود شي ولې نه موږ د دې کلي یو کور استو او د کلي د قوانینو اصولو سره باید موږ چلند وکړو، مګر نه په دې شرط چې زموږ د اسلامي نظام او زموږ د خپلواکۍ په بیه باندې څه وي. باینسه صاحب، ځینې بیا وایي چې که په دغه غونډه کې ګډون شوی وي هغه مهم و، او که اوس چې ګډون نه دی شوی په غیر مستقیم شکل باندې یو شمېر هغه غوښتنې چې موجودې وي هغه په دغه غونډه کې مطرح شوي دي، او دا هم ویل شوي دي چې دا د اسلامي امارت له لورې د یو چانس خطا کول و، د رسمیت یا د افغانستان د تعامل لپاره یو ګام شاته کېدل و. په همدې شکل باندې دا او که نه بیا راتلونکو غونډو لپاره د اسلامي امارت په خپل کلک دریځ باندې درېدل او نړیوالو ته دا ښکاره کول چې دوی نشي کولی هغه څه چې د دوی لخوا د غوښتنې په شکل باندې موجودې په اسلامي امارت باندې تحمیل کړي؟ په ماغه ډول باندې چې د امریکا د پاره خپل استعماري ګټې یا د اروپا د پاره خپل استعماري ګټې مهمې دي، په ماغه کچه او د هغې زیات ځکه خو ناروا ګټې د استعماري ګټې، په ماغه کچه د افغانستان ملت د پاره د اسلامي امارت د پاره زمونږ خپل ملي ګټې هم مهمې دي. موږ نشو کولی چې د دوی په غونډو کې چې اگر موږ په رسمیت وپېژنو خو غلام شه بیا دې په رسمیت پېژنمه، نه، دغسې رسمیت پېژندنه موږ نه غواړو. ډېر هیوادونه دي کله چې چین انقلاب ترسره شو تر لس کالو پورې چا په رسمیت نه پېژنده، حتی اوس ځینې هیوادونه دي چې چا په رسمیت نه دي پېژندلي، مګر دنیا هیوادونه دي. نو که فرض کړه موږ د غلامۍ په بیه یا د نظام په بیه باندې موږ د رسمیت پېژندنه ترلاسه کوو، موږ هغه رسمیت پېژندنه نه غواړو. دا خو رسمیت پېژندنه نه شوله، دا خو په حقیقت کې موږ غلام پېژندنه شوله. نو موږ دغه ګټه موږ کاره تحلیلوو، موږ هم عقل لرو، تحلیل لرو، شل کاره چې د ټول نړیوال استعمار سره وجنګېدلو، په دوها کې مو سره قراردادونه او تړونونه امضا کړل، هلته هم دا کوشش روان و چې په یو ډول باندې موږ هم د دغه غلام ادارې سره یو سهامي شرکت جوړ کړي، او په هغه وخت کې موږ د مملکت د جنگ د منځه وړلو دپاره حتی اسلامي امارت دې ته معذر شو چې په یو ډول باندې یو حکومت ورسره جوړ کړي، کېدای شي وروسته یو اصلاحات راشي، مګر په خپله غني د دې غلام اخرنی غلام هغه ونه غوښته، ځکه هغه غوښته چې یو څو ورځې د جمهوریت دوره اوږده شي. نو په دې الله تعالی نه غوښته، زموږ په خیر وه. هماغه شان ته امریکا وسه وکړه، لیکن نتیجه ورنه کړله، او امریکا دا نه غوښته چې په دغه ډول دې وځي، دې غوښته چې د روسانو په شان ته چې شاته یو حکومت
پریدي لکه نجیب چې په درې کاله حکومت وکړ نو دوی فکر کوو چې غني به څو کاله حکومت وکړي زموږ به شانته حالات ښه وي چې را موږ خو چې راوتلو یو حکومت هم شاته پرېښود او هغې ته هم هغه حکومت هم تمویلوو تجهیزوم مګر هغې نتیجه ورنه کړه دوی نو مخکې غني وتښتېده نو دغه د خاطره که په خط کې اسلامي امارت کوم کار چې بیخي دی نه غواړي الله یې ورته سمیي یعنې ډېر کارونه داسې دي چې د دونه وړتیا نه لري لکه څومره چې د الله نصرت ورسره ملګری دی همدا دوهې ته د غونډه کې د نه ګډون دا هم د اسلامي امارت او د افغانستان د مجاهد ولس په ګټه تمامه شو ده بله ګډون خبره کوم او دوی دا نه ده چې دا اخرنۍ غونډه وه یا به اولنۍ غونډه وه نه دا به دې غونډې کوي ځکه اسلامي امارت هغه ټول شرایط اماده کړي دي دوی د شرم سره مخامخ دي چې یو مملکت تر دې حده پورې ټول شرایط اماده کړي او تی په رسمیت نه پېژنې خپل وجدان یې مجبوروي چې دا غونډې وکړي وکړي که وکولی شي یو ډول څه شرط په اسلامي امارت باندې ومني چې هغه د دوی یو څه ترلاسه کړي او اسلامي امارت په یو غلامۍ حالت کې راولي نو دوی به خوشحاله وي او که ونه شي نو بیا جبرن باید اسلامي امارت په رسمیت وپېژني دسې غونډې به په شلهاو نور هم وویني بله همدغه وضعیت دوام تاسې وویل چې یو شمېر کسان تاسې یاد کړ چې ګواکې دوی غلامان وو هغه په هر صورت باندې اوس څه باید وشي هغه خو تیرو تیر شولو اوس که چېرته همدغه وضعیت ویسی ده چې دا کورنۍ مسله دې وسي او موږ د نړیوال ته دغه چانس په لاس باندې ورنکړو چې نیوکې دې وکړي او په لویه کچه باندې دې د افغانستان د رسمیت مسله دې ځنډ شاته وغورځوي دغه مسایل څومره مهم اوس که چېرته ویل کېږي چې دا کورنۍ مسایل دي که چېرته ویل کېږي زموږ حکومت ټول شموله دی مهمه نه وه ستاسو په اند باندې چې مستقیم دې کښېني په دغه غونډه کې او دا دې هلته مستقیماً مخامخ دی وویلی شي چې موږ په دا برخه کې کار کړی دی په دې برخه کې موږ کار کوو او یا که په راتلونکي کې دغه څنګه چې ویل شوي دي چې بیا هم شپږویشتمه نیټه باندې یوه بله غونډه جوړیږي او ګوتریش دا هم ویلي دي چې موږ به د اسلامي عمارت شتون له ځانه سره ولرو موږ غواړو چې دوی نړیوالې ټولنې سره مدغام کړو نو بیا څومره مهمه ده په هغې غونډه کې د بشپړو تدابیرو سره دغه پوښتنې چې اوس موجودې دي تر څو ځواب شي لکه مخکې مونږ یاده کړه چې افغانستان د دې کلي یو برخه ده کلی باید د یا هر کور د اقتصادي ودې دپاره د امنیت دپاره د هوساینې دپاره هم کوشش وکړي او دغه کور هم کوشش وکړي چې نورو کورونو ته د دوی د خوانه صدمه ونه رسېږي او ټولو سره تجارت و راکړه ورکړه ولري او دغه کلی باید ځان داسې جوړ نه کړي چې ځان نه نړیوال حکومت جوړ کړي چې هر چا ته دا دیکتي کړي چې ته به په کور کې پخلی داسې کړې او ته به داسې نکاح تړې او ته به داسې طلاق ورکړې نه دا د کلي کار نه دی هر کور باید داخل کې یوه خپلواکي ولري او کور هم د کلي هغه جمعو ته او هغه ټولنې ته او فارمولونو ته او کومه ګټه چې دوی سره شریکې دي هغې ته باید احترام ولري نو که په دې کې اسلامي امارت ملامت وي مثلا د افغانستان د خوانه پاکستان کې کوم مشکل پېښ شوی ایران کې کوم مشکل پېښ شوی کوم بله ستونزه پېښه شوې امریکا ته زموږ د خوانه دا چې دوی وایي په خپله هم دوی وویله بایډن د دوی رئیس جمهور دی دوی وویل چې القاعده په افغانستان کې ختمه شوې ده نو بیا څنګه د دهشتګرو خبره کوي په ډاون ورځپاڼې د بریټش د لندن وویلی چې په افغانستان کې نشه یي توکي آخر ته رسېدلي دي مګر بیا په بله ورځ باندې په بل مملکت د خوانه وایي چې نه افغانستان کې نشه یي توکو د خاطره دونه ټنه په ایران کې نیول شوي دي پوښتنه همدا ده بیانځې صاحب ولې دغه هلته ورته نیوکو ته ځواب قانع کوونکی سره له دې چې اسلامي عمارت دا وایي دوی ته په کراتو باندې دا ځواب ورکړی دی قناعت ولې نه رامنځته کېږي دنیا د ځنګل دنیا ده ځنګل کې هغه څوک مخکې دی کامیاب دی چې زور لري نو اوس په افغانستان البته همدا ګوره د اسلامي عمارت مخکې هم دغسې عمارت لر په کار دی چې دوی سره خبرې کړې وې دې په ځای چې حمله یې ورباندې وکړه یرغل یې وکړه شل کاله وجنګېده مثلا زموږ یې په میلیونو خلک شهادت ورسول خپل هم په زرونو خلک مړه شولو مردار شولو او همدارنګه ټریلیونو ډالر مصرف شولو ولې دا خبرې چې اوس په دې د ملګرو ملتو کې کوي او دا غونډې په دوحه کې کوي په هغه وخت کې ولې ونه کړې بې دې نه چې افغانستان اشغال کې باید دا غونډې کړې وې بیا په سرحد دیم چې هغه اشغال که او اسلامي نظام یې ونړو پس د هغې نه په بند کې غونډه کوله او بند غونډه کې د افغانستان ټول خلک چې اسلامي عمارت تقریبا د افغانستان د زیات تعداد که نه وو نو کم نه وو دا یې په بند کې اسرانه وستل
هغه وخت دا وسم چې د بنت د غوښتي په کار دا و چې یو رسمي نماینده په حیثیت باندې او یوازنی نماینده د افغانستان دا البته هر مملکت دوه ته چې خلک راغلی د برتانیې نه خود وکاس نه راغلی د برتانیې یو نماینده راغلی د امریکای یو نماینده راغلی د چین یو نماینده راغلی هم دسی باید د اسلامي امارت هم یو نماینده راغلی وي عمل د تیر په دوحه کې یو نماینده به هلته ورته رالیږل شوی په دې شرط چې د دې په مقابل کې 45 نمایندګان د مدني ټولنو په نوم باندې هغه نه وای راوستي دا خو داسې غوښته چې اسلامي امارت بلکل د هغه حیثیت او شخصیت حکومت چې لري د حاکمیت چې لري د هغې نه وباسي همدا اخلاص نه و موجود غوښته چې اسلامي امارت یو ډول د دغه حاکمیت د دورې نه یو خواته کې چې دا هلته افغانستان کې کوم حکومت نشته دی او هلته نور مختلف ډلې دي او دغه مختلفو ډلو نه موږ شپږ ډلې دي شپږ نمایندګان هم راغوښتي دي دا په خپله د اخلاص نه وتلې خبره وه بله خب که چېرته د بن پرېکړې ته موږ وګورو بیانځای صاحب هلته یو طرف اوسنی عمارت او پخواني طالبان چې دوی ته وخت ورنه کول شولو په د دوی نظر په پام کې ونه نیول شولو اوس همدغه د دوحې غونډې ته که چېرې موږ وګورو تاسې ټینګار پر دې باندې دی چې اسلامي عمارت دی لکه څنګه چې دوی هم ویلي دي د یو طرف په توګه باندې دي یوازې دوی غوښتل شوي وي نو دلته یو شمېر نور کسان چې د افغانستان په استازیتوب باندې غوښتل شوي وو چې نیواکې پرې موجودې دي بیا ولې دغه ډول پرېکړه شوې وه او که چېرته مثلا دوی نه وای غوښتل شوي فکر نه کوئ چې بیا به هم ستونزې وي بیا به هم تیر تاریخ تکرارېدلو یا په ټوله کې دوی به ویل چې موږ ته وخت نه دی راکړل شوی هغه افغانان چې له هېواد بهر دي د دوی نظر په پام کې نه دی نیول شوی نو د هوا د بهر او دننه مهمه نه ده حتی د افغانستان هم که د اسلامي امارت د نماینده سره په موازي شکل باندې بل نماینده حتی همدغه فیض الله جلال په نوم باندې بخاسنومې د ځلان په نوم باندې کوم ورور چې یاد کړو فکر کوم چې هغه نه هم راغلی که هغه هم راغلی وی خلاف د افغانستان د ملي اصولو او د ملي حاکمیت او د ملي خپلواکۍ وو هلته حکومت موجود دی د حکومت یو نماینده ضرور دلته باید راشي د افغانستان په دغه کښېنه دا بېله خبره ده چې د اسلامي عمارت د نماینده سره د همشول خبره شوې وی چې والا تاسې یو حکومت یوه ډله استئ یو حزب یې در حال کې چې اسلامي عمارت ډله نه ده اسلامي عمارت د اسلامي نظام نوم دی طالبان ډله وه په اوله کې چې دا ابتکار یې وکړ د جهاد یې مخې ته بوست او د مجاهد ولس یې رهبري کړ په دې وختو کې دی عمارت ډله نشي ګڼلی چې عمارت د نظام نوم دی نو څوک که بیرون پاتې دي اسلامي عمارت هم ورته د عفو اعلان کړل ضرورت حتی د دې غونډې ته نشته دی پخپله اسلامي عمارت ورته وایي راځئ وروڼه دلته محقق ته وایي دوستم ته وایي مثلا عطامد نور ته وایي ټول چې هلته په افغانستان کې داخل عبدالله دی مثلا کرزی دی غني ته حتی وایي چې راشي دلته کښېنې موږ به خبرې سره وکړو نو ضرورت څه دی چې د درېمګړی نماینده جوړوي او یا په دوحه کې ورته ځانګړې غونډې جوړوي او موږ هواد په یو ډول باندې د خجالت او د شرم سره مخامخ کوي چې دی خو خپلو کې سره نه جوړېږي او نه د جوړېدو وړتیا لري نو موږ مجبور دا د نړیوال کله چې راشي او دوی دپاره ځانګړې نماینده ته ان کړي او غونډې ورته جوړېږي ضرورت څه دی موږ دې ته حاضر چې پخپله اسلامي عمارت چا ته نه وایي چې ته مه راځه حتی زیم ورته ورکوي امنیت یې هم نیسي هوټل کې هم دېره کوي او ښه محبت ورسره خبرې کوي راشه کښېنه څه مشکل لري څه ستونزې لرې خاصه د دغه نه بهر یمه راشه خپله وړتیا وکړه راشه په نظام کې داخل شه ډېره مننه بیانځای صاحب کور مو ودان چې بحث کې راسره وای تاسو نه د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی شیراقا بیانځای صاحب و چې په بحث کې راسره اوس هم دمه لرو له دمې وروسته د خبرونو دوام ستړي مشي خبرونو دوام ته خرغلی روسیې د دوحې په غونډه کې د اسلامي عمارت دننه ګډون پرېکړې هرکلی کړی دی په کابل کې د روسیې سفارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې دوحې په غونډه کې د اسلامي عمارت دننه ګډون ملاتړ کوي په اعلامیه کې ویل شوي چې استازی به یې د دوحې ناستې په لړ کې له هغه افغان مدني استازو سره ونه ګوري چې د افغانستان په استازیتوب یا د غونډې ته وربلل شوي دي دغه راز په اعلامیه کې د ملګرو ملتونو په استازولۍ هم نیوکه شوې ده ویل شوي دي چې یاد سازمان د اسلامي عمارت معنا لرونکې ګډون غوښتنې رد کړې دي د قطر غونډه چې د روانې میاشتې په 13مه نېټه پایله او له دوه ورځو دوام وروسته د ملګرو ملتونو سرمنشي انتوني ګوترش په وینا پای ته ورسېده
د افغانستان بریښنا شرکت د وارداتي بریښنا د 50 سلنې کموالی خبر ورکوي. یاد شرکت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د تخنیکي ستونزو له امله د ازبکستان څخه افغانستان ته د وارداتي بریښنا کچه 50 سلنه کمه شوې ده. افغانستان بریښنا شرکت ویلي چې د دې ستونزې له کبله د پلازمینې کابل په شمول به سمنګان، پروان، کاپیسا، پنجشیر، ننګرهار، لغمان، غزنی، میدان وردګ، لوګر، پکتیا او خوست ولایتونو کې د بریښنا پارچاوي زیاته شي. دغه شرکت څرګنده کړې نه ده چې یاده ستونزه به څه وخت حل او وردات بریښنا کچه به څومره ژر عادي حالت ته راوګرځي. ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي اوس مهال په هیواد کې وویشت هوایي ډګرونه فعال دي. دې وزارت د مسؤلینو په وینا په افغانستان کې اسلامي عمارت بیا واکمنېدلو وروسته توانېدلی د هیواد هوایي ډګرونه چې د بهرنیانو له لورې ویجاړ شوي وو بېرته ورغوي. دغه راز مسؤلین زیاتوي چې اوس مهال د هیواد وویشت هوایي ډګرونه فعال دي چې له دې ډلې یې له 5 هوایي ډګرونو نړیوالې الوتنې کېږي. یاد وزارت وایي هڅه کوي چې د هیواد ټول هوایي ډګرونه د نړیوالو معیارونو پر اساس جوړ او چمتو کړي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ویاند امام الدین احمدی وایي چې هڅه کېږي چې د هیواد ټول هوایي ډګرونه په نړیوالو معیارونو برابر شي. سمنګان ولایت کې د کوکجر د اوبو ذخیره کولو کوچنی بند چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. اوبو او انرژي وزارت وایي د سمنګان حضرت سلطان ولسوالۍ کې د اوبو ذخیره کولو کوچنی بند چارې چې څه باندې 2 میلیونه افغانیو په ارزښت بشپړې کړې او ګټه اخیستنې ته سپارلې دي. د معلوماتو له مخې دغه بند د کافي اندازه اوبو ذخیره کولو او ساتنې ظرفیت لري چې په بشپړېدو سره به یې د ځمکې لاندې اوبو د پیاوړتیا، موسمي سیلابونو د کنټرول په برخه کې اغېزمن تمام شي. سمنګان حضرت سلطان ولسوالۍ کې د اوبو ذخیره کولو دغه بند ټول لګښت د اوبو انرژي وزارت له لورې ورکول کېږي. نورستان او پنجشیر کې د غر او واورې ښویدنې له امله وویشت تنه شهیدان شوي دي. د نورستان ځای چارواکي وایي چې د نورګرام ولسوالۍ په یوه کلي کې د غر ښویدنې له امله شپږویشت تنه مړه او څلور نور ټپیان شوي دي. بلخوا بیا د پنجشیر په خینج ولسوالۍ کې د واورې ښویدنې له امله دوه تنه کان کیندونکي مړه شوي او یو بل ټپي دي. چارواکي وایي چې دواړو ولایتونو کې د پیښو ځایونو ته مرستندویه ټیمونه لیږلي دي او د مرستې رسولو عملیات یې پیل کړي دي. یک شنبه د شپې شاوخوا 12 بجې د نورستان نورګرام ولسوالۍ د تیتین درې اړونده نکره کلي کې د سختې واورې او غرښویدنې له امله یو شمیر کورونه لاندې شوي دي. په دې پیښه کې تر دې دمه شل کورونه په بشپړه او سربیرنه توګه ویجاړ شوي دي او په پایله کې یې د 15 کسانو پر شهیدو سربیره 8 تنه ټپیان او 22 لادرکه دي. مسؤلان وایي د پیښې ځای ته د عجلو مرستو پر رسولو سربیره ټپیانو ته هم لومړنۍ روغتیایي مرستې رسول شوې او د درملنې لپاره روغتونونو ته لیږدول شوي دي. د واورې د ورښت له امله د نورستان ولایت د نورګرام ولسوالۍ د نکرې په کلي کې غر ښویدلی ده. د غره د ښویدلو له امله تقریبا 25 کسه هیوادوال شهیدان شوي دي او ورسره په څنګ کې 8 نفره زخمیان شوي دي او د کلي کورونه تقریبا په کلي او جزي توګه 15 تر 20 کورونه تخریب شوي دي او ورسره په څنګ کې په کونړ، نورستان او پنجشیر ولایتونو کې هم د واورې بارانونو له امله لارې بندې شوي دي او ځینې کورونه یې په کلي او جزي توګه تخریب کړي دي. د نورستان د اطلاعاتو او کلتور ریاستو د معلوماتو له مخې تر دې دمه شپږ کورونه په بشپړ ډول ویجاړ شوي او د 9 کسانو جسدونه هم موندل شوي دي. نورستان ولایت نورګرام ولسوالۍ تیتین دره کې چې تیره شپه کومه پیښه رامنځته شوې ده، وروستي جزئیات دا دي چې په هغه پیښه کې تقریبا شپږ کورونه مکمل ډول تخریب شوي دي چې په هغه کې د 22 نه تر 15 پورې کسان د خاورو لاندې شوي دي. تر دې وخته 9 کسانو جسدونه راویستل شوي دي. نور پاتې کسانو شهیدانو جسدونه راویستلو دپاره ژغورنې ټیمونه لګیا دي. انشاءالله تعالی امید لرو چې لږ وخت وروسته به دغه پاتې جسدونه هم راویستل شي. پر نورستان سربیره پنجشیر کې هم د واورې ښویدنې د څو پیښو راپورونه ورکړل شوي دي. خو ځایي مسؤلان وایي چې د دې ولایت د خینج ولسوالۍ د مکونی کلي کې د واورې ښویدنې له امله دوو تنو کان کیندونکو ژوند بایللی او یو هغه یې ټپي شوی دی. د پنجشیر ولایت خینج ولسوالۍ مکونی قرې په مربوطاتو کې متاسفانه نن درې تنه هیوادوال د برف کوچ له امله له واورو لاندې شوي وو. نن سهار لمانځه څخه د مخه درې تنه هیوادوال چې د معدنونو کارمندان ول د مکنی قریه په ساحاتو کې د برف کوچ له امله تر واورو لاندې شوي. د امنیتي مسؤلینو د هلو ځلو په نتیجه کې د دوو تنو هیوادوالو
جسدونه او یو تن زخمی راوستل شوی ده چې زخمی نږدې روغتیا مرکز ته انتقال شوی ده. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان وایي چې پنجشیر او نورستان کې زیانمنو سیمو ته مرستندویه ټیمونه رسیدلي او د یادو پیښو له امله د بېدرکه شویو کسانو د موندلو په مخه یې عملیات پیل کړي دي. ورمشپه د کابل جلال آباد په عمومي لار د لغمان ولایت اړونده د لوی لارې پولیسو په یوه فلنګ کوچ موټر کې 90 کیلوګرامه شیشه او 8 کیلوګرامه پودر نیولی دي. لغمان د لوی لارې پولیسو قمندان محمد ایوب پیر خالد وایي د اندازه نشي تو کې د یو چک پاینټ پر مهال نیول شوی دی چې په خبره یې په فلنګ کوچ کې ناس کسان په تیښته بریالی شوی دی. پیر خالد زیاتوي د تیرو څه باندې دوو کلونو په اوږدو کې دغه ډول زرګونه کیلوګرامه نشي تو کې نیولی دي چې پر وخت یې لغمان ولایت قمندانۍ وړونده ادارو ته سپارل شوی دی. تیره شپه تقریبا 12 بجې د موږ د شهره مجاهدینو لخوا یو فلنګ کوچ ورته اشاره وسوه چې ودرېږي، نو هغه د تیښتې کوشش وکړو چې وروسته د ملګرو لخوا ونیول سو. په دغه فلنګ کوچ کې تقریبا 90 کیلو شیشه او 8 کیلو پودر یا هیرون دا پکې موجود و. فی الحال زموږ سره دلته موجود دي چې بعدي هغه لپاره به یې د لغمان امنیه قمندانۍ ته سپارو. هغو افغانانو چې د دوحې په ناسته کې ګډون کړی د افغانستان استازولي نشي کولی. کارپوهان وایي د ګوتو په شمېر هغه کسان چې ملګرو ملتونو د دوحې ناستې ته د افغانانو د استازو په توګه وربللي د افغانستان له قضیې سره هیڅ تړاو نه لري او په دې برخه کې له صلاحیته هم برخمن نه دي. غوښتنه دا ده چې ملګري ملتونه او هیوادونه دي په مستقیم ډول د افغانستان له اوسني حکومت سره چې د قضیې اصلي لوری دی خبرو ته کښېني. د افغانستان په تړاو په دوحه کې د ملګرو ملتونو ناسته یو شمېر نور افغانان چې په بهر کې میشت وو هم وربلل شوي چې ښځې هم پکې شاملې دي. د رپورټونو له مخې محبوبه سراج، مترا مهراني، شاګل رضایی، فیض محمد زلان او لطفالله نجفي زاده هغه کسان دي چې د دوحې په ناسته کې د افغانانو په توګه ګډون کړی دی. پرون عمومي غونډه ترسره شوه، نن ځانګړې غونډه د افغانانو سره ترسره کېږي. درې خویندې او شاوخوا 15 کس افغانان په دې غونډه کې برخه اخلي. غونډه تر ډېره بریده پورې د اوسنیو ستونزو د ارزونې، د سیاسي حل لارو په راتلونکي او په لویه کې څه وکړو، د افغانستان په اړه باندې کوم مسایل د افغانستان په اړه چې هغه باید جدي ونیول شي، په دې باندې عمومي بحث کېږي. خو دلته په کابل کې بیا باور دا دی چې دغو افغانانو چې د دوحې په ناسته کې ګډون کړی د افغان ولس استازولي نشي کولای او نه هم دوی د دې واک لري چې د افغانستان د قضایاو په تړاو له نړۍ سره خبرې وکړي. کارپوهان وایي د قضیې اصلي اړخ د افغانستان اوسنی نظام دی چې باید ملګري ملتونه او نړیوال ورسره مخامخ خبرو ته کښېني او داسې سترو غونډو کې د ګډون لپاره د افغانستان د یوازیني مسؤول آدرس په توګه د ونډې بلنه ورکړل شي. دوی وایي نړیوال نه باید د افغانستان قضیه پر څو میزونو وویشي او نه هم د افغانستان اوسنی حالت د بیننسوان د استازولۍ د مهال په څیر دی، بلکې په افغانستان کې یو ځواکمن مرکزي نظام حاکم دی او پر ټول افغانستان واک لري. نو لازمه ده چې نړۍ په مستقیم ډول د افغانستان اوسنی حاکمیت سره خبرې وکړي. لومړی خو د افغانستان په محور باندې د ټولو میزونو ویشل په بهر کې دا د افغانستان د ملي ګټو خلاف چاره ده. دویم بس دا ده چې افغانستان د بیننسوان د وضعیت په حد کې نه ده چې داسې به مذاکرات وشي چې د افغانستان قضیه وویشي. دریم بس دا ده چې هغه څوک چې د افغانانو پاس باندې په دوحه کې غوښتل شوي دي، هغوی د افغانستان په هیڅ قضیه کې دخیل هم نه و، پرېکړه ټاکونکی رول هم نه لري. څلورم بس دا ده چې دغه خلک د افغانستان له قضیې سره تړاو نه لري. نو بینان له نړیوال ټولنې څخه زموږ غوښتنه دا ده چې هر هغه پرېکړه چې دوی غواړي د افغانستان مسله ورسره حل کړي، باید له اوسني افغان حکیمت سره پرې خبرې وکوي او فکر کوم چې وزنی مسؤول طرف چې له نړۍ سره د افغانستان مسایل حل فصل کولی شي واکمن سرپرست حکومت ده. ځینې وایي ستونزه د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ ده چې د افغانستان شتمنۍ کنګل کړي، پر افغان چارواکو یې بندیزونه وضع کړي او د افغانستان د رسمیت پیژندنې په برخه کې د ټولې نړۍ مخه نیولې ده. دوی وایي د دوحې ناسته باید د واشنګټن او کابل ترمنځ ترسره شوې وای چې دواړو لورو مخامخ د شته ستونزو د حل پر لارو چارو خبرې کړې وای.
هر وخت چې روغه جوړه کیږي د میستر شا کې نول کیږي ملامت و سلامت کې نول کیږي د دردو ترمنځ روغه جوړه سره وشي خو نه هغه څوک چې هلته ناست دي نه اسلامي امارت سره اپوزیسیون منلې دي نه موږ منلې دي نه نړیوالو منلې دي نه داسې اپوزیسیونو په شکل باندې دوی هلته رسمیت لري بیا دوحه کې بیا یعنې اسلامي امارت له امریکا سره ناست وی چې هغوی سره خبره ترې په دې باندې کړې وی په دې باندې رضانی کړې وی چې زما مشروعیت ولې سلب شوی دی زما بانکونه ولې بند شوي دي زما پیسې ولې کنګل شوي دي پر زما زما چارواکو باندې ولې سفر تحریمونه لګېدل یعنی مشکل هغوی سره دی ډیری په دې باور دي چې افغانستان اوس یو خپلواک او آزاد هیواد دی د دوحې ناستې پر ځای باید نړیوالو هغه اندېښنې چې د افغانستان او د افغانستان د حکومت په تړاو لري له اوسني نظام سره مطرح کړي وای دوی وایي دغه ډول ناستې چې د افغانستان د نظام استازي پکې د قضیې اصلي لوري په توګه مطرح نه وي پایله نه ورکوي افغانستان یو آزاد او خپلواک ملک دی دا مه هیروئ چې افغانستان د متحده ایالاتو یو مستعمره نه دی او نه د ملل متحد مستعمره دی دلته یو نظام شتون لري او دغه نظام پر خلکو باندې حاکمیت لري د دوحې کانفرانس د افغانستان د ملي منافعو لپاره مفید مؤثر او اغیزمن نه دی زموږ هیله دا دی چې نړۍ دې د افغانستان د خلکو سره او د ملت سره د یو خپلواک او آزاد ملت په څیر خبرې وکړي غوښتنه دا ده که نړیوال په راتلونکي کې د افغانستان په تړاو داسې سترې ناستې جوړوي چې د سیمې او نړۍ د اکثریتو هیوادونو استازي پکې ګډون کوي او هیله لري چې پایله هم ورکړي نو باید افغان لوري ته پکې د مسؤول آدرس په توګه د ګډون بلنه ورکړل شي افغان نجونې لا هم پر زده کړو د لګېدلو محدودیتونو د لرې کېدلو په تمه دي په داسې حال کې چې نوی تعلیمي کال ته کم وخت پاتې دی خو لا هم د نجونو د زده کړو مسله نه ده حل شوې هغه نجونې چې په دې موده کې له زده کړو بې برخې پاتې دي له سرپرست حکومت غواړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي وقت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته د نجونو پر ثانوي او لوړو زده کړو لګېدلي بندیزونه هغه څه دي چې له شاوخوا دوه نیمو کلونو راهیسې لا هم ورته معقوله لاره چاره نه ده موندل شوې دا چې نوي تعلیمي کال ته لږ وخت پاتې دی له زده کړو راګرځول شوې نجونې یو ځل بیا له سرپرست حکومت غواړي چې د دوی پر مخ د ښوونځیو بندې دروازې پرانیزي وابسته ماندن دروازه های علم و دانش برای زنان و دختران و با از بین رفتن پروسه تحصیلی زنان و دختران همه زنان و دختران در یک ناامیدی و افسردگی بحرانی دچار شدن و همه ایشان خواستار حقشان از وزارت تحصیلات عالی و وزارت معارف می باشند له دې سره سم د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې د هیواد په تعلیمي سیستم کې د نجونو د زده کړو دغه ځنډ او خنډ د هیواد راتلونکي لپاره نه جبرانېدونکې ځانګڼي دوی هم له سرپرست حکومت غواړي چې په دې برخه کې د افغان نجونو او نړیوالو ټولنې پرله پسې غوښتنې ومني او دغه مسله دې له دې زیاته نه اوږدوي چیرګونه یک دیدگاه واحد در رابطه به نقض حقوق بشر و مخصوصا حقوق زنان در افغانستان جستجو شود تا بتونیم که شاهد اعاده حقوق زنان در افغانستان د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي هم له نړۍ سره د تعامل او رسم پیژندنې په مسله کې د نجونو او ښځو د کار او زده کړو مسله حیاتي ګڼي دوی وایي که چیرې سرپرست حکومت په راتلونکي کې له نړیوالو ټولنې سره د تعامل په لټه کې وي نو باید د افغانانو هغه مشروع غوښتنې ومني چې نړۍ هم هر څو ورځې وروسته پرې ټینګار کوي د بنان که چیرې طالبان د حقوق د بشر رعایت نه کړي د نجونو ښوونځي د ښځو کار او همداسې اشتغال او کار ورکول اهل کار ته مسلکي کسانو ته او اصلاحات رانه ولي نو ډېره سخته به وي چې ملګرو نه تو سازمان چې هغه مستقیم اثر دی غربي هیوادونو نه او غربي هیوادونو طالبان هم په تور لیست کې شامل کړي وي محدودیتونه پرې وضع کړي دي نو نسي کولی چې دوی طالبان په سادګۍ په رسمیت وپېژني که څه هم سرپرست حکومت په چورلټ ډول د نجونو د زده کړو بندیز خبره نه ده کړې خو په داسې حال کې چې د نوي تعلیمي کال پیلېدو ته کم وخت پاتې دی خو لا هم د نجونو د زده کړو بیا پیل په تړاو سرپرست حکومت څه نه دي ویلي کابل کې وروستۍ وروختونو د وچکالۍ کمېدلو لپاره د خلکو هیلې زیاتې کړې دي کابل میشتې د کابل ښاروالۍ له لورې د دې وروختونو د اوبو د ذخیره کولو له هڅو هرکلی کوي او د اړوند نورو اقداماتو غوښتونکي دي که څه هم د کابل ډېری اوسېدونکي د وروختونو له امله خوښ دي خو یو شمېر نور بیا د وروختونو له امله له یخې او سړې هوا شکایت کوي کابل ښار
هغه ښار چې شاوخوا 8 میلیونه کسان پکې ژوند کوي. دوامدار وچکالۍ نه یوازې کابل بلکې په ټول هیواد کې د اوبو سطح ټیټه کړې او خلک یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. په روان ژمي کې کابل د دویم ځل لپاره د اورښتونو شاهد دی. کابل میشتې دې اورښتونو ته خوښ دي او په خبره یې له دې سره به د وچکالۍ کچه راکمه شي. ما بسیار بسیار زیاد خوش هستم از برف. برف که بارید برف بسیار یک چیز خوب است. خوشحالی بود اگه نمی بارید زیادتر خوشحالی می آمد. هوای زیر زمین کم می شد. زراعت مردم رشد نمی کرد. اگر تاک از گندم از مردم ها می کارن بمی برف باران ضرورت داریم و در دگام که خوشحالی از بین می ره. و خوشحالی بودک در این سال ها خیلی خوشحالی زیادتر بود و خداوند شکر گذار هستیم که برف باران خود است سر ما مردم روان تا. بلورتا د کابل خروالی کارکونکي واوره هغو ځایونو کې ذخیره کوي چې د اوبو د جذب لپاره مناسبه وي او دا اقدامات د کابل خار اوسیدونکو له تود هرکلی سره مخ دي. کله یوې خوا د کابل خار ډیری اوسیدونکي دې اورښتونو ته خوښ دي، خو بلورته هغه بېوزله کورنۍ چې د کور ګرمولو لپاره سون توکي نه لري په داسې ورځو کې د کار له نشتون شکایت کوي. دوی وایي په هغو ورځو کې خوراکي توکو ته لاسرسی سختیږي چې واورې او یا هم باران پکې اوري. اگه من بیچاره میته موتر اومده استاد نشه یا نان میته یا یک کمک پیسه میته یک چهارم نیشه دیگه مختص روزمره یک وقت هست یک وقت نیست نمیتو اینم فیلن هم نمی چای سوه نمی نخورده با در شدم چای سوه دروغ نمیگم چای سوه نمی نخورده با در شدم گوشنه هست نمی فیلم اینم از خانه با در شدم برفای با ما مینمه تو رای خونه هم نیم برف چنین پاک نکده اومدم. پاین و پده یک تفته ها هم میمونه صبح تا دیگر رو در یخی میگردیم. باز هفت نفر فامیلم هست. بسیار برای ما مشکل است. کار غریبی ما صحیح نیست. دیگه اینه تو مشکلات های هست. در یخی میبراییم. دیگه میبراییم. مریض میشیم. دیگه میشیم. خنوکه هست برای ما. د ژوند اقتصادي ستونزې او هیلې د ټولو یو ډول نه دي. ډیری کسان د اقتصادي ستونزو سره سره د وجود غړو له نشتون هم کړیږي. معلول محمد ناصر عزیزي په څلور لارو کې د موټرو لپاره توکي پلوري. نوموړی وایي روزګار یې ښه حالت کې نه دی. له مرستندویو بنسټونو او ادارو څخه د لاسنیوي غوښتنه کوي. اگر یک روز کنیم باور با خدا کو به سبای گشنه میمانیم. اگر یک روز نکنیم یک هفته گشنه میمانیم. ما اینه میتور هستیم چی کنیم؟ چاره نیست دیگر جز از خدا خداوند تعالی و رسولش دیگر چیز چاره نداریم. ما خواهشمند هستیم از این تجارای افغانستان که دست فقیرها و بیچاره را بگیره، دست بیوه را بگیره تا از مشکلات دنیایی هر مسلمان خلاص شود. اورښتونه که در ډیرو کسانو لپاره د خوښۍ لامل دي، خو د یو شمیر نورو لپاره یې له اقتصادي پلوه د اړتیا پوره کولو په برخه کې ژوند سخت کړی. په ټوله کې غوښتنې دا دي چې په ناوړه اقتصادي وضعیت کې نړیوال مرستندوی بنسټونه او سوداګر د هغو اړمنو افغانانو لاسنیوی وکړي چې د ژمي پر مهال له ناوړه اقتصادي وضعیت کړیږي. هرات کې د نیالګیو کینولو فصل له پیله سره د یاد ولایت په بېلابېلو سیمو کې نیالګي کینول شوي دي. ځایي مسؤلین وایي په پام کې ده چې سږ کال شاوخوا 70,000 نیالګي د بېلابېلو دولتي ادارو او 1,000,000 نیالګي د عامو وګړو لخوا کینول شي، خو د هرات اوسیدونکي وایي چې د نیالګیو کینولو کمپاین د پیاوړتیا لپاره د حکومت له بېلابېلو لارو چارو استفاده وکړي. په نسبي ډول د هوا ګرمېدو سره هرات کې د نیالګیو کښېنولو کمپاین پیل شوی. د دغه ولایت چاپیریال ساتنې ادارې کې مسؤلین وایي په پام کې د سږکال دغلته شاوخوا 70,000 نیالګي د دولتي ادارو او 1,000,000 نیالګي د عام وګړو او خصوصي سکتور لخوا کښېنول شي. مسؤولین همداراز زیاتوي چې د کښېنول شوو نیالګیو څخه د ساتنې تر څنګ هوډ لري چې شنې فضا ته هم پراختیا ورکړي. امام در از منبر و معلم از مکتب و مدیر از اداره مو فرهنگ شهرنشینی به زیر برای اولیای خو یا به زیر مجموعه خو اون کوشش کنه که این فرهنگ شهرنشینی تجویج ترویج کنه تا باشه که ما و شما برای آینده یک شهر سبز و صفای داشته باشیم. هرات اوسیدونکي هم پاک او زرغون چاپیریال در لودل د نیالګو یوکشنولو سره تړلی بولی او زیاتوي چې هر وګړی د لږ تر لږه د یو نیالګي په کینولو سره د هیواد زرغونتیا کې برخه واخلي. هغوی له حکومت غواړي چې د نیالګیو کینولو کلتور د ښوونځیو، جوماتونو، منبرونو او رسنیو له لارې د خلکو منځ کې پیاوړی کړي.
معمولا در نقاطی که قابل حفاظت است و آب وجود داره این نالا غرس خواهد شد. در حدود 60,000 تا 70,000 نال غرس میشه در برای اطراد و این نال خان بیشتر از جانب ادارات نالا غیر مسمر هست که برای تولید اکسیژن، بهبود وضعیت آب، هوا و خاک و اینکه فضای سبز توسعه پیدا بکنه صورت خواهد گرفت. در ساعت کمربند سبز هم ساعت که خالی هست اگر نال غرس میشه. حال باعث بازسازی و سرسبزی کشور ما میشه، وطن ما میشه که جلوگیری از انواع و اقسام آلودگی های هوا میکنه، باعث جلوگیری از انواع و اقسام مریضی ها میشه. به همی اساس چی خوبه که همه شهروندهای ما دست به دست هم بدن در قسمت غرس نالشانی با همدیگر همکار باشند در هر محیط، در هر منطقه ای که زندگی می د یادونی ورده چې هر کال هرات کې زرګونه مسمر او غیر مسمر نیالګي کې نول کیږي، خو ورته د نه پاملرنې له امله بیا لمنځه ځي. د خوست په غرشین سیمه کې د لومړي ځل لپاره عامه خدمتونه پیل شوي دي. یوه میاشت وړاندې شمشاد له یادې سیمې لومړنیو خدمتونو ته د خلکو د نه لاسرسي په اړه راپور ورکړ، خو د یاد راپور له خپرېدلو وروسته اوس دغه لومړني خدمتونه فعاله شوي دي. په خوست کې د شمشاد خبریال عیسا څرګند یو ځل بیا یادې سیمې ته تللی او په دې تړاو یې د سیمې له اوسېدونکو او ځایي چارواکو سره غږېدلی دی. په لومړي ځل د عامه خدماتو د پایل څرک دا د خوست مرکز اړوند د غرشین سیمه ده چې ځایي اوسیدونکو یې له ګڼو محرومیو سره مل لسیزې کړاو ګللی دی. نږدې میاشتو وړاندې د شمشاد د هغه راپور پر بنسټ چې د یادې سیمې شته ستونزې پکې له ځایي چارواکو سره شریکې شوې، اوس په سیمه کې د عامه خدماتو له پایل سره ځای اوسیدونکي د حکومت ژمنتیا ته هیله من کړي. الله د ژوندي سیتي چې دی میشته کله روغلل نمېږو ږغ یې چارواکي غږې ته ورسول نمېشته او پیرا کور روان دی. ما چې څه کله میشته روغلل ستا میشته د څه نه د نشکې میشته رونو وشوه کله چې کلینیک والا روغلل ډاکټر نصر میاشت والا ژمنډو څه وکړو خو خبره وې ژمنه وکړه خو سر ته ونه رسېده خو بل درځ ځ ژمنه وکړه چې دا مشته داسې یو ګرځنده ټیمې د ډاکټرونو درمې د خوست غرشین سیمې اوسیدونکي چې لا هم په ګڼو برخو کې له پراخو اساسي ستونزو سره مخ دي له حکومت غوښتنه کوي چې په یادو برخو کې ورته بنیادي اسانتیاوې رامنځته کړي تر څو د مرکز اړوند یادې سیمې اوسیدونکي د ژوند له لومړنیو اسانتیاوو برخمن شي. مخه د روشي کله ډاکټرون وی کله خپل نه وی کله شپه که ضرورت جوړ شي په مشکل نه کړ ضرورت آی چې دلته کلینیک مشته جوړ شي بس حال کې ضرورت په وچل شي چې دا مشته کور جدي وشي اجر اجر کور وشي ای بستون زو یو څه خپل سترګ ولدل چې به تاسو سنل لري سړک واخ خراب نه مود ګرد سره او د کلینیک د مکتب بعد دی به واسه دی واجې دی مکتب د نشوالي په ولجا کې او د مسې طرفه مشته سم په هم قرار شو ورته مهال ځای چارواکي که څه هم په لرو پرتو او تیر کې د محرومو سیمو خلکو لپاره د هر راز خدماتو د برابرېدو په تړاو د حکومت په ژمنتیا ټینګار کوي، تر څنګ یې په دې تړاو د رسنیو رول هم خورا مهم ګڼي څو د ورته خلکو ستونزې له چارواکو سره پر وخت شریکې کړي. موږ ته چې کله د هغې خبر ورسېدلو د رسنیو د لارې مونږ سیاتې عامې ته بیا هدایت ورکړل، خدای د رضا شي الحمدلله چې هغه ځای کې اوس په اعلی درجه خدمت روان ده، هغه ولس ته ولس هم ډاډمن ده. د یادونې ده چې د خوست غرشین سیمې په تړاو د رسنیو د وروستیو راپورونو له خپرېدو وروسته تازه دلته د افغاني سرې میاشتې ټولنې لخوا د روغتیا په برخه کې خپل خدمات پیل کړي او ترڅنګ یې د ځینو همکارو ادارو لخوا د ښوونیزو پروګرامونو د پیل څرک هم لیدل کیږي. عیسا څرګند، شمشاد نیوز، خوست. دا اروزګان اوسیدونکي له حکومت څخه د سیلابونو د مخنیوي په موخه د استنادي دیوالونو د جوړولو غوښتنه کوي. دوی وایي په دې ولایت کې خلکو ته هر کال سیلابونو له امله میلیونونه افغانیو په ارزښت زیان اوړي او زیاتوي چې له دې زیات د ورته زیان د ګاللو توان نه لري. له دې سره د اروزګان ځایي چارواکي بیا ژمنه کوي چې د ستونزو د حل په موخه به د خلکو یادې غوښتنې ته رسیدنه وکړي.
دا په ترینکوټ ښار کې د سیلابو هغه اوبه دي چې څه موده مخکې د ښار په اړوند سیمو کې کرنیزې ځمکې لاندې کړې وې. د روزګان اوسیدونکي وایي هر کال د سیلابونو راوتلو له امله پر مالي زیان سربیره آن ځاني زیان هم ویني. دوی زیاتوي که حکومت دې ولایت کې د کرنیزو ځمکو او د خلکو د کورونو مخې ته د سیلابونو مخنیوي لپاره استنادي دیوالونه جوړ کړي، نو د سیلابونو له ګواښ به خوندي شي. دوی وارخطا یو چې دا اوس چې دا وریاز سیمو چې وریاز را روان یي، موږ په هغه شپه خوب نه کوو، ولې نه کوو؟ په موږ به ستا د ټول د غاړې سیل په موږ سپور دی. موږ هر سړی بیلچا وو برکو تیار دی ورور جانه، چې دی په هغه شپه نه خوب کولی شي نه بله کولی شي، په وایسته دغه چې زما په کور اوبه رانه ننوځي. داسې را واوښتي صاحب روغه منځکه باندې، داسې را واوښتي دمانده چې را واوښتي دغه باغونه ټوله ونیول، دغه د بابۍ سرایونه نه دي. بیا موږ ورته رالو، دا د کلي ځوانان ټوله ورته راله، دغه نرو ښځه موږ ټوله صاحب وایي ښه په چا په شا کړې وه، چا د هغې زغلی وه د لاسو. د حکومت چارواکو څومره دا غوښتنه ده، خصوصاً باید ښه او د موسسو څومره دا غوښتنه ده چې دلته موږ ته باید ښه دا دیوال را منظور کړي، را جوړ یې کړي. په روزګان کې داسې مهال خلک د سیلابونو مخنیوي غوښتنې کوي چې وروستیو کلونو کې په افغانستان کې د بې موسمي اورښتونو له امله راوتلو سیلابونو خلکو ته درانه ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. د روزګان ځایي مسؤلین هم مني چې دغلته وخت ناوخته د اورښتونو له امله سیلابونه راوځي او له امله یې خلک زیانمنیږي. دوی ژمنه کوي چې د سیلابونو د زیانونو مخنیوي لپاره به حکومت او مؤسسات په ګډه د یو پلان له مخې په دې ولایت کې استنادي دیوالونه جوړ کړي. دا چې کېدای شي دغه بارانونه او اورښتونه زیات شي او خلکو ته دا مالي زیانونه او یا ځاني زیانونه هم ورسیږي، کورونه پړنګ شي، ځمکې سه د زراعتي هغه اوبه ویسي. د دغه په مخنیوي په موخه باندې موږ د دولتي ادارات او مؤسساتو سره هماهنګي کړې، هغوی سره مخبره کړې تر څو هغه ځمکې چې هغه سیلاب اوبو ته مخامخ دي د هغو لپاره استنادي دیوالونه جوړ کړي، او هغه کلي او کورونه چې هغه سیلاب اوبو ته مخامخ دي د هغو لپاره استنادي دیوالونه جوړ کړي تر څو هغه د سیلابونو زیانونه کم شي او هغه خلکو ته مشکلات پېښ نه شي. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا دوې اونۍ وړاندې په ترینکوټ ښار کې د اورښتونو له امله سیلابونه راووتل او خلکو ته یې په میلیونونو افغانۍ مالي زیانونه واړول. د ملګر ملتونو په کوربتوب د دوهې دوه ورځنۍ ناسته پای ته ورسېده. د ملګر ملتونو سرمنشي په دغه غونډه کې د اسلامي اماره د نړیوالې ټولنې پر تعامل او له دوی سره د خبرو اترو د تړلو دروازو د پرانیستلو غوښتنه کړې ده. انتونی ګوترش ویلي چې په نړیواله ټولنه کې د اسلامي اماره ګډون به وکولی شي د بشر حقونو او د نجونو زده کړو په وړاندې خپلو مکلفیتونو ته وهڅوي. د ملګر ملتونو سرمنشي انتونی ګوترش دغه راز ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت په دغه ناسته کې داسې شرایط ګډون لپاره وړاندې کړي وو چې دوی ته د منلو نه وو. ګوترش دغه راز د دوهې فارمټ د ناستو پر دوام هم ټینګار کړی دی. اسلامي امارت تر اوسه د دوهې د غونډې د بحثونو او د ملګرو ملتونو د سرمنشي د څرګندونو په اړه رسمن څه نه دي ویلي، خو ورته مهال په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو بل ځانګړی استازی د ټاکلو پر نه منلو ټینګار کړی دی. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د واورې خویدنې له سیمې د 14 کسانو جسدونه راوستل شوي دي. یاد ولایت ځایي چارواکي وایي چې په نورګرام کې د غره خویدنې په پیښه کې د مړو شوو کسانو د جسدونو د موندلو عملیات په چټکۍ روان دي. د نورستان سرې میاشتې ټولنې رئیس رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې تر پرون ناوخته پورې یې د واورې خویدنې له سیمې د 14 تنو جسدونه راویستلي او د نورو ورکه شوو د موندنو عملیات دوام لري. نوراحمد حیدرزي زیاته کړې ده چې د غره د خویدلو په پیښه کې د مړو شمیر شپږ ویشت تنه ته رسېدلی او څلور تنه نور ټپیان دي. راپورونو له مخې په نورستان ولایت کې د تېرې ورځې د واورې ورېدلو کچه یو نیم متر اټکل شوې چې له امله یې د پارون اسدآباد لار هم د پیښو د مخنیوي په هدف په موقتي ډول تړل شوې وه. اسلامي هیوادونو همکارۍ سازمان د افغانستان وضعیت په اړه په ګامبیا کې د غونډې جوړېدلو خبر ورکوي. اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه سازمان په کوربتوب د افغانستان د وضعیت په اړه غونډه به د اسلامي هیوادونو د استازو په ګډون په ګامبیا کې جوړه شي. د آی سي په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د دغه سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو شورا تر سرلیکه لاندې بله غونډه به هم په کامرون کې جوړه شي. دغه سازمان زیاته کړې ده چې ځانګړي
استازي طارق علي بهید د دوهې غونډې په څنډه کې د افغانستان لپاره د اسلامي هیوادونو له ځینو خاصو استازو سره کتلی دي. په دې خبر پاڼه کې د اسلامي هیوادونو همکارۍ سازمان د اسلامي مرد سره په تعامل او خبرو ټینګار کړی دی. اسلامي همکارۍ سازمان د یاد غونډې د معلوم وخت د څرګندتیا په تړاو څه نه دي ویلي. قطر وای د افغان خزو وینجونو د مانالرون کې ملاتړ لپاره باید د سرپرست حکومت سره تعامل وشي. د غیوا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د دوهې پر نسته کې ویلي چې اسلامي امارت سره تعامل د افغان خزو وینجونو حقونو خوندیتوب لپاره اړین دی. محمد بن عبدالعزیز بن صالح الخلیفي دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو په کوربتوب د دوهې ناستې په دوهمه ورځ کړې دي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې د افغانستان سره تعامل له دې یو داسې مناسبې لارې پکار ده چې حیاتي وي او کولی شي چې دا هیواد د سولې او هوساینې په لور یوسي. د دوهې ناستې په دوهمه ورځ محمد بن عبدالعزیز بن صالح الخلیفي افغانستان اوس مهال مرستې ته اړ بللی، ویلي دي چې د قطر له لورې ترسره شوی منځګړیتوب د دې هیواد ستونزې د حل په موخه ترسره شوی دی. په چین کې د اسلامي امارت سفیر د ام سی سي چینایي شرکت د مشر سره کتلی دي. په چین کې افغان سفارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په دې کتنه کې د یاد شرکت مشر وانګ چینګ د مس عینک معدن د استخراج قرارداد په تړاو یو لړ پرمختګونو له امله خوښي ښودلې ده. په دې ناسته کې افغان سفیر بلال کریمي د مس عینک کان د استخراج د قرارداد په اړه تمه ښودلې او ویلي دي چې یاد قرارداد به د دواړو اړخونو په همکارۍ په ښه ډول عملي شي. د دې ناستې په پای کې د یاد پروژې د پاتې تخنیکي مواردو د حل په موخه د دواړو لورو ترمنځ بحث هم شوی دی. د کابینې په ولسمه غونډه کې د اوبو د تصفیه او ځای کېدلو پر مخنیوي بحث شوی دی. رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ د کابینې ولسمه غونډه کې په یو شمېر موضوعاتو بحث او پریکړه شوې دي. ارګ په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې په دغه ناسته کې اوبو د ځای کېدلو د مخنیوي په اړه هر اړخیز بحث شوی دی. دغه راز په دغه غونډه کې د اوبو او انرژۍ وزارت په مشرۍ پلاوي ته دنده سپارل شوې چې په دې اړه ناستې او څېړنې وکړي او وروسته راپور یې د کابینې راتلونکې غونډې ته وړاندې کړي. ورته مهال د کابینې په دې غونډه کې پریکړه شوې ده چې د اوبو تصفیه شرکتونه دي له کارونو لرې اوبو ته څیرمه د اوبو د تصفیه لپاره کار وکړي. روسیې د دوهې په غونډه کې د اسلامي امارت د نه ګډون پریکړې هرکلی کړی دی. په کابل کې د روسیې سفارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې دوهې په غونډه کې د اسلامي امارت د نه ګډون ملاتړ کوي. په اعلامیه کې ویل شوي چې استازی به یې د دوهې ناستې په لړ کې له هغه افغان مدني استازو سره ونه ګوري چې د افغانستان په استازیتوب یا د غونډې ته وربلل شوي دي. دغه راز په اعلامیه کې د ملګرو ملتونو په استازولۍ هم نیوکه شوې او ویل شوي دي چې یاد سازمان د اسلامي امارت معنا لرونکي ګډون غوښتنې رد کړي دي. د قطر غونډه چې د روانې میاشتې په 13مه نېټه پایله او له دوه ورځو دوام وروسته د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش په وینا پای ته ورسېده. د افغانستان برېښنا شرکت د وارداتي برېښنا 50% کموالی خبر ورکړی دی. یا شرکت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي دي چې د تخنیکي ستونزو له امله ازبکستان څخه افغانستان ته د وارداتي برېښنا کچه 50% کمه شوې ده. افغانستان برېښنا شرکت ویلي چې د دې ستونزو له کبله د پلازمینې کابل په شمول به په سمنګان، پروان، کاپیسا، پنجشیر، ننګرهار، لغمان، غزنی، میدان وردګ، لوګر، پکتیا، خوست ولایتونو کې برېښنا پارچاوي زیاته شي. دغه شرکت څرګنده کړې نه ده چې یا د ستونزه به څه وخت د حال او د وارداتي برېښنا کچه په څومره ژر عادي حالت ته وګرځي. ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي اوس مهال په هیواد کې 20 هوایي ډګرونه فعال دي. د وزارت د مسؤلینو په وینا په افغانستان کې اسلامي امارت بیا واکمنېدلو وروسته توانېدلی د هیواد هوایي ډګرونه چې د بهرنیانو له لورې ویجاړ شوي وو بېرته ورغوي. دغه راز مسؤلین زیاتوي چې اوس مهال د هیواد 20 هوایي ډګرونه فعال دي چې له دې ډلې یې له 5 هوایي ډګرونو نړیوالې الوتنې کېږي. یاد وزارت وایي هڅه کوي چې د هیواد ټول هوایي ډګرونه د نړیوالو معیارونو پر اساس جوړ او چمتو کړي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ویان امام مدین احمدی وایي هڅه کېږي چې د هیواد ټول هوایي ډګرونه په نړیوالو معیارونو برابر کړي.
سمنګان ولایت کې د کوکچار د اوبو ذخیره کولو کوچنی بند چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته سپارل شوی دی. اوبو انرژي وزارت وایي سمنګان حضرت سلطان ولسوالۍ کې د اوبو ذخیره کولو کوچنی بند چارې د څه باندې 2 میلیون افغانۍ په ارزښت بشپړې او ګټه اخیستنې ته سپارلې دي. د معلوماتو له مخې دغه بند کافي اندازه اوبو د ذخیره کولو او ساتنې ظرفیت لري چې په بشپړېدو سره به یې د ځمکې لاندې اوبو د پیاوړتیا د موسمي سیلابونو د کنټرول په برخه کې اغېزمن تمام شي. سمنګان حضرت سلطان ولسوالۍ کې د اوبو ذخیره کولو دغه بند ټول لګښت د اوبو انرژي وزارت له لوري ورکول کیږي. نورستان او پنجشیر کې د غر او واورې ښویدنې له امله 2 تنه شهیدان شوي دي. نورستان ځایي چارواکي وایي چې د نورګرام ولسوالۍ په یوه کلي کې د غره ښویدنې له امله 26 تنه مړه او 4 ټپیان شوي دي. بلخوا بیا د پنجشیر په خینج ولسوالۍ کې د واورې ښویدنې له امله 2 تنه کان کیندونکي مړه شوي او یو بل ټپي شوی دی. چارواکي وایي چې دواړو ولایتونو کې یې د پیښو ځایونو ته مرستندویه ټیمونه لیږلي او د مرستې رسولو عملیات یې پیل کړي دي. یک شنبه د شپې شاوخوا 12 بجې د نورستان نورګرام ولسوالۍ د تیتین درې اړونده نکره کلي کې د سختې واورې او غرښویدنې له امله یو شمیر کورونه لاندې شوي دي. په دې پیښه کې تر دې دمه شل کورونه په بشپړه او سربیرنه توګه ویجاړ شوي دي او په پایله کې یې د 25 کسانو پر شهیدو سربیره 8 تنه ټپیان او 22 لادرکه دي. مسؤلان وایي د پیښې ځای ته د عجلو مرستو پر رسولو سربیره ټپیانو ته هم لومړنۍ روغتیایي مرستې رسول شوې او د درملنې لپاره روغتونونو ته لیږدول شوي دي. د واورې د ورښت له امله د نورستان ولایت د نورګرام ولسوالۍ د نکرې په کلي کې غر ښویدلی ده. د غره د ښویدلو له امله تقریبا 25 کسه هیوادوال شهیدان شوي دي یا ورسره په څنګ کې 8 نفره زخمیان شوي دي او د کلي کورونه تقریبا په کلي او جزي توګه 15 تر 20 کورونه تخریب شوي دي او ورسره په څنګ کې په کونړ، نورستان او پنجشیر ولایتونو کې هم د واورې بارانونو له امله لارې بندې شوي دي او ځینې کورونه یې په کلي او جزي توګه تخریب کړي دي. د نورستان د اطلاعاتو او کلتورو ریاستو د معلوماتو له مخې تر دې دمه 6 کورونه په بشپړ ډول ویجاړ شوي او د 9 کسانو جسدونه هم موندل شوي دي. نورستان ولایت نورګرام ولسوالۍ تیتین دره کې چې 13 شپه کومه پیښه رامنځته شوې ده، وروستي جزئیات دا دي چې په هغه پیښه کې تقریبا 6 کورونه مکمل ډول تخریب شوي دي چې په هغه کې د 22 نه تر 25 پورې کسان د خاورو لاندې شوي دي. تر دې وخته 9 کسانو جسدونه راویستل شوي دي. نور پاتې کسانو شهیدانو جسدونه راویستلو لپاره ژغورنې ټیمونه لګیا دي. انشاءالله تعالی امید لرو چې لږ وخت وروسته به دغه پاتې جسدونه هم راویستل شي. پر نورستان سربیره پنجشیر کې هم د واورې ښویدنې د 2 پیښو راپورونه ورکړل شوي دي. خو ځایي مسؤلان وایي چې د دې ولایت د خینج ولسوالۍ د مکونی کلي کې د واورې ښویدنې له امله 2 تنو کان کیندونکو ژوند بایللی او یو هغه یې ټپي شوی دی. د پنجشیر ولایت خینج ولسوالۍ مکونی قرې په مربوطاتو کې متاسفانه نن 3 تنه هیوادوال د برف کوچ له امله له واورې لاندې شوي وو. نن سهار لمانځه څخه د مخه 3 تنه هیوادوال چې د معدنونو کارمندان ول د مکنوی قریه په ساحاتو کې د برفکوچ له امله تر واورو لاندې شوي. د امنیتي مسؤلینو د هلو ځلو په نتیجه کې د 2 تنو هیوادوالو جسدونه او 1 تن زخمي راویستل شوی ده چې زخمي نږدې روغتیایي مرکز ته انتقال شوی ده. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان وایي چې پنجشیر او نورستان کې زیانمنو سیمو ته مرستندویه ټیمونه رسیدلي او د یادو پیښو له امله د بې درکه شویو کسانو د موندلو په مخه یې عملیات پیل کړي دي. سم تمالر ولا دمی ورسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلې. د دوه هېد غونډې په تړاو باندې دا چې 2 ورځې دغه غونډې دوام وکړ، د افغانستان په تړاو باندې په دې غونډه کې کوم مواره چې ذکر شول څومره د افغانستان په ګټه باندې دي، اسلامي مراد ګډون او نه ګډون کوم یو په ګټه باندې و او اوس چې دغه غونډه پای ته رسېدلې ده اغېز څه کېدلی شي؟ په دغه موضوعاتو د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی محمد مصطفی آرین صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو. آرین صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، په خیر راغلئ. سلامونه. سلامونه ښې چارې تاسو ته هم ستړي مشوم. سلامونه درون ملت ته، د افغانستان ټول وګړو ته علیکم سلام. بیا هم
بیا هم په خیر راغلی آریان صاحب. غواړم لومړی پوښتنه د دوحې د ترسره شوې غونډې په حکله باندې داسې مطرح کړم. دغه غونډه وشوله، څنګه غونډه وه او اغیز به یې څه وي په افغانستان باندې؟ لومړی خو باید د ملګرو ملتونو تر مشرۍ لاندې په دوحا کې دغه وروستۍ ناسته چې د نړۍ په داسې یو تاریخي حساس پړاو کې چې نړۍ ترېنه څه تمه لري دې غونډو ته یا دې ناستې ته، او د نړۍ هغه حساسه مرحله، هغه د نړۍ تاریخي مرحلې په هغه اوج کې دغه غونډه ماته او نړیوالو ته او شنونکو ته داسې یوه تفریحي سرګرمي ښکاري. په دې ناسته کې هغه څه چې د افغانستان د سیمې هیوادونو د نړۍ د سرنوشت موضوع باید مطرح شوی وای، له بده مرغه هغه موضوعات تکرار شول چې هغه موږ ماشومان هم په کور کې ورسره عادت شوي دي. بیخي زیات تکراري مسایل وو او پایلې یې هم موږ تاسې د 2001 نه را په دې خوا دغه غونډې چې جوړیږي د ملګرو ملتونو تر مشرۍ لاندې د هغوی پایلې موږ تاسې په خپله ګورو چې بلې. آریان صاحب، کوم مسایلو ستاسې په وینا چې تکراري مسایلو کوم دی چې د هغې پر ځای باندې باید ورباندې بحث شوی وی؟ معقوله خبره، ډېره ښایسته خبره مو کړه، ښه سوال ده. په افغانستان کې د ترهګرۍ د له منځه وړلو یو اوږدمهاله د سولې او امنیت لپاره اړتیا ښه په هر یوه که چېرته سړی خبرې وکړي وخت ډېر تېرېږي، خو څه مختصر به پې باندې یو مکس وکړو چې په افغانستان کې د ترهګرۍ د له منځه وړلو د یو اوږدمهاله سولې او امنیت راوستلو لپاره اړتیا دا خو فعلا تاسې په خپله وګورئ چې په افغانستان کې د ترهګرۍ ډلې یا ویستل کېږي یا مخې نیول کېږي یا اصلا وجود نه لري. همدغه اوس په افغانستان کې ترهګرۍ ډلې تر اوسه پورې خپله همدغه ملانه متحد د دې شاخصونه د دوی څانګې په همدې لټه کې دي چې ترهګري فعالیتونه پیدا کړي. تر اوسه پورې په افغانستان کې څوک د درېو کالو کې ونه توانېدل چې د ترهګري او ځالې پیدا کړي. یو بله مسله دا ده چې په افغانستان کې د سولې او ثبات او د دې سیمې د خلکو د هوساینې لپاره اړتیا ده. دا عجیبه خبره ده، دغه هوساینه او دغه اړتیاوې اوس تاسې ورته متوجه شوي که په دې شلو کالو کې هم خلک په خیمو کې همدا اوس هم په بامیانو کې د په مغارو کې ژوند نه کوي، د دې لپاره کومه توجه شوې ده تر اوسه پورې؟ او د ملل متحد یا د ملګرو ملتونو دا څارونکي په افغانستان کې دېګنه د هېڅ نه خبر نه دي چې اوس راژوندي شوي دي په افغانستان کې؟ اوس دوی د بشر د حقوقو غږ کوي او د ملت د هوساینې لپاره اړتیاوې لټوي. بله دا چې په ځینو هېوادونو کې داسې ګونګسي دي چې په افغانستان باندې دا کومکونه باید بندیزونه ولګول شي په مرستو باندې، او ځینې هېوادونه دي چې وایي باید د بندیزونو لپاره د پایټکه کېښودل شي. دا ټول هغه خبرې دي چې دی اصلا عنوان نه لري. دا خو دا خو عمومي خبرې ده، خو موږ هم اورو، تاسې هم اورئ، رسنۍ هم اوري. په ټوله نړۍ کې مثلا د هرې ژبې په سر همدغه مسله ده. هغه عمده مسایل چې د افغانستان د سیمې هېوادونو د نړۍ د هوساینې لپاره فرضاً تصامیم نیول کېږي په داسې یو دروند نوم باندې، تاسې فکر وکړئ چې همدغه اوس په همدغه دوحا کې د ناستو غړو چې په همدغه د ملګرو ملتونو تر مشرۍ لاندې دغه استازي راغلي دي، هلته ګډون یې کړی دی، د دې د هېواد نه د همدغه ناستو خلکو د هېواد نه په افغانستان کې همدغه اوس امنیت دی. دوی د افغانستان د امنیت په اړه خبرې کوي. دا بیخي د منطق نه لرې خبره ده. له بلې خوا نه هم د دوحې د پروګرام یا د دوحې د غونډې په اړوند راغلي مېلمنې له امریکې نه یا د نورو هېوادونو نه هغوی هم یو څه استدلال او د هغوی خبرې موږ به واورېدلې. ګورئ دغه ملل متحد و دغه ملګري ملتونه و چې دغه خلک یې موږ ته ور وپېژندل چې دوی د فساد نه ډک دي،
د دو خزد په حقوق کې پات راغلي دي د بشر په حقوق کې پات راغلي دي د کوچنیانو ماشومانو د سرپرستۍ او د هغوی د ښه روزنې او د هغوی د سنبالتیا په اړه پات راغلي دي. دا دي هغه دي همدغه ټول غیبتونه همدغه ملل متحد کول همدغه د ملګرو ملتونو هغه غیبتونه کول همدغه استازو پسې چې دغه استازي موږ ته ملل متحد ور وپېژندل چې دوی فاسد دي د حقوق بشر نه د بشر د حقوقو نه پاتې دي د ښځو د حقوقو نه پاتې دي. دا خلک هیڅ ثبات نه لري. دغه خلک همدغه ملل متحد موږ ته معرفي کړل لکه اوس چې میلمانې راغلي دي هلته په دعا کې ناست دي. د پغمان د وروستیو پیښو چې په د اشرف غني د هماغه لومړي قدرت په نیټه کې تاسې د پغمان په هغه ښځو باندې چې د واده نه راغلي وو په هغوی باندې دا تجاوز دا حقوق بشر و دا د حقوق ښځو هغه پزې او غوږونه چې پرې کېدل په دې شمال او شمالي ولایتونو کې موږ تاسې نه لیدل چې یو ښار بل ښار ته یو مملکت بل مملکت ته د تداوي لپاره نه بیول. حقوق نو په هغه وخت کې چې اوس را ژوندی شوی دی آیا مقایسه کېدلی شي اوس او تیر وخت سره مقایسه کېدلی شي په توپیري حالت کې شتون نه لري؟ اوس که چیرې د بشر حقونو موضوع مطرح کېږي د محدودیتونو یا د نجونو د زده کړو یا په ټوله کې په افغانستان کې د بېوزلۍ د کچې په تړاو باندې که خبرې کېږي فکر نه کوئ چې مقایسوي شکل د دوی سره توپیر لري یا که اوس یادونه کېږي د حل په پار باندې دې وسي؟ ګورې منو چې نیمګړتیاوې شته دي منو چې د دولت اړخ لږ څه غوندې نه بلکې ډېر خانه خالیګانې لري دا باید ډک شي. د نجونو د ښوونځیو په هکله د نجونو د کار د ښځو د کار په هکله دا مسایل یو جهت ته به پرېږدو. اوسنی وضعیت چې زه وینم مثلا په دې غونډو کې د دغه بعضو استازو ناست دی په هکله زه غږېږم چې دغه استازي چې راځي د غونډو کې کښېني د ملګرو ملتونو په غونډو کې دی د افغانستان استازیتوب کوي دی د شلو کالو را په دې خوا همدغه ملل متحد بدنام نه کړل چې دی څوک دي چې دی دلته په افغانستان کې د قدرت په لاس کې لري. همدغه خلک چې پرون دا مرکې کولې د میډیا سره کنه دا میرمنې چې راغلی وي دغه میرمنې دغه شلو کالو په جریان کې په افغانستان کې ته ماته وایي چې د یو ستنې په اندازه د ښځو د حقوقو لپاره دې خدمت کړی وي کار یې کړی وي ماته یې وښیي. یعنی آریان صاحب تاسې وایئ چې دوی د افغان میرمنو یا په ټوله کې د افغانانو استازیتوب نشي کولی که نشي کولی څوک باید دوی په دغه غونډه کې اسلامي امارت ته بلنه ورکول شوله دوی هم ونه منله دوی وویل چې د دغه ډول کسانو سره نه کښېني یو میز ته. ګورې په دې غونډه کې شته دي داسې اشخاص داسې نه ده چې افغانستان داسې بې موره بې پلاره ده چې څوک هم نه لري. شته دي داسې اشخاص چې په دې غونډو کې ګډون وکړي هغه هم دغه طالبانو په مشوره باندې باید داسې استازي ټاکل شوی وای چې هغوی د افغانستان او د سیمې د هېوادونو د سرنوشت په هکله شنونکي دي هغوی صلاحیتونه لري هغوی د خبرو تاثیر لري. شته دي داسې اشخاص نه یوازې طالبان تاسې فرضاً داسې څوک راولئ دې غونډو ته چې د هغوی هغه سیاسي شخصیت ته تاسې خو یو ځلې توجه وکړئ چې هغوی څوک دي. یعنی داسې نه وایم چې هغوی خدای نخواسته د بدنامه خلک دي همدغه ملل متحد موږ ته دوی ورپېژندلي چې دا فاسد خلک دي دا مفسدین دي او بیا همدغه مفسدین راځي د دې په غونډو کې کښېني او بیا د کومې اجندا تر عنوان لاندې دغه اجنډا چې فردن اوس په دعا کې مطرح شو په دې اجنډا باندې خو د افغانستان سرنوشت او د دې اجنډا پایلې به همدغسې تمسخرآمیز نه وي په دې ملت باندې ملنډې نه وهي. همدا اوس حساسه خبره تاسې د غزې مسله وګورئ د فلسطین مسله وګورئ د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې دا لازمه وای چې د غزې او د فلسطین مسله دې مطرح کړی وای. همدا اوس دغه مسله د پاکستان موضوع ده چې پاکستان یو حساسه مرحله ته رسیدلې ده د دې په اړه خبرې وکړئ. تاسې د سوریې او د عراق په هکله باندې دغه ټول مجموعا د نړۍ دا ټول پرابلمونه راولئ د میز په سره کېدئ او نړیوال ته ووایئ چې تاسې غوږ کېدئ چې موږ د دغه موضوعاته په اړوند خبرې لرو. یعنی آریان صاحب ستاسو د خبرو په استنباط باندې اوس دغه غونډې ته اړتیا نه وه؟ نه دې غونډې ته هېڅ اړتیا نه وه. دا غونډه په دې معنا نه وه چې د افغانستان د سرنوشت خبره وه.
یا د افغانستان په ملت باندې د هغه بندیزونو د ټکه د پای ټکه کې خوده شوی وای، یا د افغانستان او د سیمې د هیوادونو د امنیت په اړه خبرې شوی وای. دا هغه مسایل و چې بیخي تکراری او باد لګنه د دوی ناسته بی نتیجې نوي مسایل باید څنګه مطرح شوی وي. آرین صاحب، مسائل باید دست مطرح شوی وای چې د پاکستان موضوع ډیر مسله ساده مسله نه ده. د ایران او د پاکستان هغه سرحدي خطوط او د تجاوز او د بعض مسائل چې هلته د جنګ لمحې ترېنه اورېدل کېږي، د افغانستان د اوسني وضعیت د ملت د وضعیت په اړه مثلا د افغانستان سره د نورو هیوادونو د ښه اړیکو په اړوند، د افغانستان روښانه کول د منطقې په سطحه کې د امنیت په ارتباط، د افغانستان د اوسني ثبات په ارتباط باندې د ټولو هیوادونو نظر اخیستل، افغانستان په یو څو هیوادونو باندې پیژندل یا که نه پیژندل، د افغانستان د نه پیژندلو علتونه سبب باید هلته مطرح شوی وای چې په کوم علت باندې تاسې افغانستان نه پیژندل. هلته وویل شول آرین صاحب، تاسې به د ګوترش خبرې اورېدلې وي. دوی ویل چې امارات له یوې لورې رسمیت غواړي او له بل پلوه غوښتنې نه مني. دغه غوښتنې څومره د منلو وړ دي او که د منلو وړ دي بیا تر ننه ولې پاتې شوي دي؟ د ګوتریش خبرې دا معنا دا وه چې مثلا په افغانستان کې که چېرته د طالبانو خواهشات د نړۍ په وجود کې دی یو څه ثبات ځان ته پیدا کوي یا یو څه موقف ځان ته پیدا کوي، نو د ملل متحد له لارې نه پیدا کوي. ملل متحد اوس په دې مسله کې ځان اچوي چې که چېرته تاسې خلک پیژني هم زمونږ په وجود کې پیژني، او که تاسې خلک نه پیژني هم زمونږ په وجود کې نه پیژني. در حال چې هغسې نه ده. افغانستان پیژندل شوی هیواد دی. افغانستان کې یو هغه حکومت راغلی دی چې اوس زه خو نه طالب یم نه کوم دفاع ترې کوم، خو حقیقتونه باید ووایو چې د تیر نظام په پرتله په افغانستان کې اوس داسې یو نظام ده چې په نړۍ کې داسې نظام نشته. تاسې د امنیت له لحاظه، د هوساینې له لحاظه، خو د معیشت له لحاظه، یا د اقتصاد یا د بیکارۍ له وجې دا ډېر زیات تر انتقاد او تر ډېر نیوکو لاندې دي. دا صحیح ده، دا منم، خو د ګوتریش په خبرو کې باید داسې انګرېزې وای چې خلک تشویق شوی وای د ملګرو ملتونو د نورو جلساتو لپاره. اوس دی چې فضا دغه غونډه کوي، آیا په دې نړۍ کې نور داسې یو داغ مسله نشته چې تاسو پرې باندې راټول شئ؟ چې همدغه د جوړو خبره هم نیولې په افغانستان کې، دا سومالیا، جنوبي افریقا، د دغې ښځو په اړوند تاسې کومه غونډه نه لرئ، تاسې کوم توجه نه لرئ. دا ستاسې دوربین ټول د افغانستان. آرین صاحب، آیا خپله دغه غونډه د داسې یو پاملرنې او توجه په معنا باندې نه شي کېدلی؟ ځکه وړاندې چې کومې غونډې کېدلې په هغه کې به بلنه نه ورکول کېدله. اسلامي امارات هم دغه نیوکه له دوی سره موجوده وه. دوی به ویل چې غونډې جوړېږي، د افغانستان په تړاو باندې خبرې کېږي، خو بلنه نه ورکول کېږي. فکر نه کوئ دا د یوې توجه د یوې پاملرنې په معنا باندې ده چې افغانستان لا هم د نړۍ لپاره محوریت ځای لري؟ افغانستان اوس هم لا د سر د کرخې په توګه باندې یو هیواد دی. باید ولري، باید ولري. افغانستان اوسنی وضعیت باید د توجه وړ دی. دا غونډه پورې اړه نه لري چې غونډې وشي توجه وشي، او که غونډې ونشي توجه دې ونشي. افغانستان هغه جغرافیوي اساس نقطه ده چې نړۍ سره نښلوي، نړۍ سره وصلوي. تاسې فکر وکړئ چې دغه غونډې چې کېږي دا د افغانستان د سرنوشت لپاره کومه ګټه لري؟ نه لري، هیڅ ګټه نه لري. په دې غونډه کې باید هغه استازي رابلل شوی چې د سیمې استازي وای، ډېر لوړ رتبه شخصیتونه وای. دا خو هغه چې راغلي وو ته خدای په هغه کې چې دلته په غونډه کې چې دی ناست وو، په ډېر کم تعداد، په ډېر کم شمېر خلک مسؤولانه خبرې کولې، او د یو مسؤلیت په چوکاټ کې، هغه هم د افغانستان په تړاو ضعیف. نو تاسې د افغانستان پیژندل یوازې د غونډو له لارې محاسبه کوئ؟ افغانستان خپل یو پیژندل شوی هیواد دی، په سیاسي لحاظ، په اقتصادي لحاظ، د په ستراتیژیکي لحاظ یو نقطه ده چې دا ټول جهان ورته ضرورت لري. بدون د غونډو نه بعد راشي د افغانستان څخه ګټه راپورته کړي هیوادونه، وصل دي کې اروپا سره، د اروپا سره د افغانستان وصل کېدل، د نړۍ سره د افغانستان وصل کېدل په داسې غونډو خو نه کېږي چې یو تکراري اجندا وي. نه، په داسې غونډو کېږي چې مسؤول کسان را وغواړي د افغانستان په اړوند خبرې وکړي.
دی مسائل نو پاتې دي ته نه چې دوی باید په باندې خبرې کړای وای. بله، آریان صاحب په دې تړاو باندې اسلامي مرد هم وویل چې د یو اړخ په توګه باندې خبرو ته حاضر دي، څومره مهمې دي په افغانستان کې اوس دغه واقعیت دی چې اسلامي مرد دلته په واک کې دی، دلته حکومت لري، د دوی سره د یو اړخ په توګه باندې په خبرې کول څومره مهم وو که په رښتیا باندې د افغانستان مسله دی نړیوالو ته مهمه وای؟ زما په اند که چېرته داسې یوه غونډه راوبلل شي، په دې غونډه کې دې همدغه د ملګرو ملتونو تر مشرۍ لاندې د سیمې هیوادونو مسؤول اشخاص، مسؤول ارګانونه دې پکې ګډون وکړي، د افغانستان د راتلونکي سرنوشت لپاره داسې یوه غونډه راوبلل شي چې د ټولو تایید وړ وي. هغه وخت کې خلک یې مني، هغه وخت کې نړۍ هم مني چې رښتیا هم ملګري ملتونه مسؤولانه پاسون کوي، مسؤولانه حرکت کوي، مسؤولانه غونډې نیسي او دای پایلې دي. تر اوسه پورې خو د دوهې نه نیولې تر روسیې پورې دغه ټول هیوادونو کې چې په دې ټولو هیوادونو کې دا غونډې شوې دي، تر اوسه پورې پایلې موږ خو نه لیدل چې داسې یو مثبت نتیجه ورکړې د افغانستان خلکو ته. بله، همدغه د مثبتې پایلې د نه ترلاسه کېدلو علت یې په څه کې دی؟ اوس د افغانستان مسله په کور دننه باندې تاسې هم وویل چې دلته ټول مسایل حل شوي دي، له وړاندې په ډېر توپیر باندې دلته داسې حکومت رامنځته شوی دی چې هغه دې ټول منلی اوسي، نو بیا دلته ستونزه څه ده چې په کراتو باندې غونډې نیول کېږي، په کراتو باندې نیواکې کېږي او بیا پایله هم نه ورکوي؟ ستونزه پکې نشته، فقط ستونزه لټول کېږي چې باید ستونزه را پیدا شي. ترهګر نشته وای ترهګر پسې ګرځو. هماغه وخت هم په افغانستان کې نه اټوم و، نه توپ و، نه ټانک و چې خلک راغلل وویل چې په افغانستان کې ترهګر دي. همدا اوس هم ولکه په ترهګرو باندې هیڅوک حساب وکړي، دوی په خپله پرابلم لټوي، دوی په خپله ستونزې لټوي، په هغه څه کې دوی کار کوي چې هغه پکې موجود نه دی. همدغه اوس مثلا راځي د افغانستان د اقتصادي په اقتصادي برخه کې خبرې وکړي، راځي د افغانستان په انکشافي برخه کې خبرې وکړي، راځي افغانستان د دې اقتصاد، د دې نیمګړي اقتصاد نه راوباسي ورسره کړو. خو هلته تاسې بندیزونه لګوئ، بیا دلته اعلان کوئ چې موږ د افغانستان د ملت د هوساینې لپاره دا جلسه نیولې ده، دا غونډه. هلته تاسې بندیزونه د پیسو لګوئ، بیا هلته وایئ چې د افغانستان خلک وږي دي. هلته تاسې مثلا د ترهګرو د مخنیوي لپاره خپله پوهېږي چې مګر د ترهګرو د مخنیوي لپاره هیڅ نشو کولای، او وګوره چې دلته نه ترهګر شته او نه څوک ترهګري فعالیتونه کوي، بیا دغه موضوع پسې راګرځي. دا هغه څه پسې دی راګرځي چې هغه نشته. مثلا تاسې فکر وکړئ چې په افغانستان کې همدا اوس په افغانستان کې ډېرې ستونزې دي چې ملل متحد د نورو هیوادونو استازي باید دې ته توجه وکړي. په افغانستان کې باید د ځوانانو لپاره روزنیز کارونه باید تنظیم شي، په افغانستان کې باید د ځوانانو لپاره داسې یو پلانونه تنظیم شي چې د وروستۍ ترهګرۍ مخه ونیول شي. ډېر مسایل چې په افغانستان کې باید وشي. مهرباني صافی، ډېره مننه. کور مو ودان چې تاسې زموږ بحث لپاره وخت ځانګړی کړو. سلامت اوسئ، تاسو ته هم ښه ورځ غواړم. خدای پامان. دا سیاسي چارو شنن کې هغه محمد مصطفی آریان صاحب چې په بحث کې سره وسم د خبرونو دوام ورمشپه د کابل جلال آباد په عمومي لار د لغمان ولایت اړوند د لوی لارې پولیسو په یو فلانکوچ موټر کې 90 کیلوګرامه شیشه او 10 کیلوګرامه پودر نیولې دي. د لغمان د لوی لارې پولیسو قماندان محمد ایوب پیر خالد وایي د اندازه نشیتو کې د یو چک پاینټ پر مهال نیول شوې دي، خو په خبره یې فلانکوچ کې ناست کسان په تیښته بریالي شوې دي. پیر خالد زیاتوي د تیرو څه باندې دوو کلونو په اوږدو کې دغه ډول زرګونه کیلوګرامه نشیتو کې نیولې چې پر وخت یې لغمان ولایت قماندانۍ وړوندې روتا سپارل شوې دي. تیر شپه تقریبا 11:30 بجې د موږ د شهره مجاهدینو لخوا یو فلین کوچ ورته اشاره وسوه چې ودرېږي، نو هغه د تیښتې کوشش وکړو چې وروسته د ملګرو لخوا ونیول سو. په دغه فلین کوچ کې تقریبا 9 کیلو شیشه او 8 کیلو پودر یا هیرون دا پکې موجود و. فی الحال موږ سره دلته موجود دي چې بعدي هغه لپاره به د لغمان امنیه قمندانۍ ته سپارو.
افغان نجونې لا هم په زده کړو د لګېدلو محدودیتونو د لرې کېدلو په تمه دي. په داسې حال کې چې نوی تعلیمي کال ته کم وخت پاتې دی، خو لا هم نجونو د زده کړو مسله نه ده حل شوې. هغه نجونې چې په دې موده کې له زده کړو بې برخې پاتې دي، له سرپرست حکومت غواړي چې د نجونو پر مخ ښوونځیو دروازې پرانیزي. وخت د اسلامي اماره له رسېدو وروسته د نجونو پر ثانوي او لوړو زده کړو لګېدلې بندیزونه هغه څه دي چې له شاوخوا دوه نیمو کلونو راهیسې لا هم ورته معقوله لاره چاره نه ده موندل شوې. دا چې نوي تعلیمي کال ته لږ وخت پاتې دی، له زده کړو راګرځول شوې نجونې یو ځل بیا له سرپرست حکومته غواړي چې د دوی پر مخ د ښوونځیو بندې دروازې پرانیزي. باب استماندن دروازه های علم و دانش بروی زنان و دختران و با از بین رفتن پروسه تحصیل زنان و دختران، همه زنان و دختران در یک ناامیدی و افسردگی بحرانی دچار شدن و همهشان خواستار حقشان از وزارت تحصیلات عالی و وزارت معارف می باشند. له دې سره سم د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې د هېواد په تعلیمي سیستم کې د نجونو د زده کړو دغه ځنډ او خنډ د هېواد راتلونکي لپاره نه جبرانېدونکې ځانګڼي. دوی هم له سرپرست حکومته غواړي چې په دې برخه کې د افغان نجونو او نړیوالو ټولنې پرله پسې غوښتنې ومني او دغه مسله دې له دې زیاته نه اوږدوي. چگونه یک دیدگاه واحد در رابطه به نقض حقوق بشر و مخصوصا حقوق زنان در افغانستان جستجو شود تا بتونیم که شاهد اعاده حقوق زنان در افغانستان. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي هم له نړۍ سره د تعامل او رسم پیژندنې په مسله کې د نجونو او ښځو د کار او زده کړو مسله حیاتي ګڼي. دوی وایي که چیرې سرپرست حکومت په راتلونکي کې له نړیوالو ټولنې سره د تعامل په لټه کې وي، نو باید د افغانانو هغه مشروع غوښتنې ومني چې نړۍ هم هر څو ورځې وروسته پرې ټینګار کوي. ببینان که چیرې طالبان د حقوق د بشر رعایت نه کوي، د نجونو ښوونځي د ښځو کار او همداسې اشتغال او کار ورکول اهل کار ته مسلکي کسانو ته او اصلاحات رانه ولي، نو ډېره سخته به وي چې ملګرو ملتونو سازمان چې هغه مستقیم اثر دی غربي هېوادونه او غربي هېوادونو طالبان هم په تور لیست کې شامل کړي وي، محدودیتونه پرې وضع کړي دي، نو نه شي کولی چې دوی که څه هم سرپرست حکومت په چورلټ ډول د نجونو د زده کړو بندیز خبره نه ده کړې، خو په داسې حال کې چې د نوي تعلیمي کال پیلېدو ته کم وخت پاتې دی، خو لا هم د نجونو د زده کړو بیا پیل په تړاو سرپرست حکومت څه نه دي ویلي. کابل کې وروستیو وروختونو د وچکالۍ کمېدلو لپاره د خلکو هیلې زیاتې کړې دي. کابل میشتې د کابل ښاروالۍ له لورې د دې وروختونو د اوبو د ذخیره کولو له هڅو هرکلی کوي او دا اړونده نورو اقداماتو غوښتونکي دي. که څه هم د کابل ډېری اوسیدونکي د وروختونو له امله خوښ دي، خو یو شمېر نور بیا د وروختونو له امله له یخې او سړې هوا کړېږي. هرات کې د نیالګیو کېنولو فصل له پیل سره د یاد ولایت په بېلابېلو سیمو کې نیالګۍ کېنول شوي دي. ځای مسؤلین وایي چې په پام کې ده چې سږ کال شاوخوا 70,000 نیالګۍ د بېلابېلو دولتي ادارو او 1,000,000 نیالګۍ د عامو وګړو لخوا کېنول شي. خو د هرات اوسیدونکي وایي چې د نیالګیو کېنولو کمپاین د پیاوړتیا لپاره د حکومت له بېلابېلو لارو چارو استفاده وکړي. د خوست په غرشین سیمه کې د لومړي ځل لپاره عامه خدمتونه پیل شوي دي. یوه میاشت وړاندې شمشاد له یادې سیمې لومړنیو خدمتونو ته د خلکو د نه لاسرسي په اړه راپور ورکړ، خو د یاد راپور له خپرېدلو وروسته اوس دغه لومړني خدمتونه فعاله شوي دي. په خوست کې د شمشاد خبریال عیسا څرګند یو ځل بیا یادې سیمې ته تللی او په دې تړاو د سیمې له اوسیدونکو سره او ځای چارواکو سره غږېدلی دی. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. پر غزې د اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې د وژل شویو کسانو شمېر له 9,000 واوښت. د فلسطین روغتیا وزارت ویلي د اکتوبر له 8 چې اسرایلي ځواکونو پر غزې خونړي بریدونه پیل کړي، د وژل شویو کسانو شمېر 9,092 کسانو ته ورسېد چې څه باندې 9,000 نور ټپیان شوي دي. ورته مهال ملګري ملتونه وایي په غزې د اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې ډیری ماشومان وژل شوي. دغه سازمان زیاته کړي ګڼ شمېر نور ماشومان ناوړه چاپیریال له شدیدو ناروغیو او مرګ خطر سره مخ کړي. له دې سره لسګونو اروپایي هیوادونو د الجزایر له هغې طرحې ملاتړ کړی چې په غزه کې د سملاسي اوربند لپاره ملګرو ملتونو ته وړاندې کړی و.
د الجزائر د طرح په غبرګون کې امریکا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د غزې د اوربند لپاره خپل طرحه وړاندې کړې. بلخوا د لبنان دولت ویلي اسرائیلو د لبنان په شمالي برخه هوایی بریدونه کړي او دغلته یې ځینې کورونه او فابریکې ویجاړې کړي دي. اسرائیلي چارواکو ادعا کړې چې د لبنان په ساحلي شمال برخه کې د حزب الله ډلې د وسلو زیرمتون له منځه وړی. په چین کې شدید طوفان خلک بیړنیو مرستو ته اړ کړي دي. د دغه هیواد چارواکو ویلي د سینکیانګ ایالت ځینې سیمې د شدید طوفان چې ګرد او غبار ورسره زیات دی سخت ځپلی دي. چارواکو زیاته کړې په هغو سیمو کې چې طوفان زورور دی د خلکو د خوندیتوب لپاره یې بیړنی حالت اعلان کړی. د دې تر څنګ د چین د هوا پیژندنې ادارې ویلي د فبروري تر 22 پورې به شدید طوفان دوام ولري چې د هوا په ککړتیا او د چاپیریال په خرابوالي کې به ډیر زیانمن وي. د چین دولتي رسنیو راپور ورکړی چې په تورپان او ځینو نورو سیمو کې طوفان یو شمېر موټرو ته زیان اړولی دی. او وروستی خبر دا چې اروپایي ټولنه په روسیې یو شمېر نور بندیزونه لګوي. دغې ټولنې استازو ویلي په روسیې به د اوکراین کې د جګړې لپاره د نورو بندیزونو لګول زیات کړي. جرمني، لیتوانیا او سویډن د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې د ولسمشر ولادیمیر پوتین د سرسخت زیال ناولنی د مړینې په دلیل پر روسیې د نویو بندیزونو د لګیدو غوښتنه کړې. ناولنی چې د پوتین له سرسختو منتقدانو څخه و د روسیې په یو زندان کې سا ورکړه. د اروپایي ټولنې د 28 غړو هیوادونو استازو ویلي پر روسیې د نورو بندیزونو طرحه د ناولنی د مړینې د خبر له خپرېدو مخکې پلان شوې وه او په پام کې وه چې د فبروري د 23 پر اوکراین د روسیې د 2 جګړې د پرکېدو سره سم پرې خبرې وشي. خبرنامه هم دومره ملتیا مننه تر بیا خې چاته.